برنامه ما خداوندی یک تابو با عرض سلام و صبح بخیر به 3 ساعت برنامه آغاز روز خوش آمدید طبق معمول برنامه آغاز روز سه ساعت ادامه داره که در نیم ساعت نخست می پردازیم به مرور مهمترین پایگاه های خبری افغانستان و جهان در نخست پایگاه خبری آریانا نیوز یونما گفته که وجود اسناد درباره سازماندهی حملات در خاک پاکستان بر ضد افغانستان را رد کرد تا یا ماماتو نماینده ی ویژه ی سازمان ملل در کابل وجود اسنا درباره سازماندهی حملات حراس افغانی در خاک پاکستان بر افغانستان را رد کرد پیشتر افغانستان سندهای را به شورای امنیت سازمان ملل سپرد که گواهی بر وجود پناگاه های گروه های تندرو در خاک پاکستان و سازماندهی حملات از خانه همسایه بر ضد افغانستان میداد اما حالا نماینده ویژه سازمان ملل میگوید که سنت های روشن و قناعت بخش در این باره وجود ندارد آقای یاماماتو گفت حملات انتحاری و استفاده از مواد انفجاری از قبل طبیع شده بیشتر از سوی مخالفان دولت صورت میگیرد در این زمینه تحقیقات ادامه دارد شواهد روشن و متقاعد کننده فعلا وجود ندارد که انگشت اتهام به کشور یا مرجع دیگر دراز شود اما اتهام که صورت میگیرد باید به اساس اسناد باشد این گفته ها اما واکنش با واکنش تند حکومت افغانستان روبرو شده ارتش میگوید که حکومت اسناد در اختیار آمریکا سازمان ملل ناتو و اتحادیه اروپا قرار داده که نشان دهنده سازماندهی حملات حراس افغانان بر ضد افغانستان از خاک پاکستان است دولت وزیری سخنگوی وزارت دفاع گفت تمام طالبان در پاکستان است از این هیچ کس منکر شده نمیتواند مشکل در پاکستان است سازمان و ملل نباید این را نادیده بگیرد به گفته حکومت حملات پستین کابل نیز از خاک پاکستان به همکاری آی یا سازمان استخباراتی پاکستان سازماندهی شده بود نجیب دانش سخنگوی وزارت داخله بیان داشت در سه حمله که اخیرا انجام شد اسناد کافی وجود دارد که از پاکستان تراحی و سازماندهی شده این اسناد به سازمان و ملل و دیگر نهادها نیز شریک ساخته شده است اما چرا نماینده ویژه سازمان ملل سنت های افغانستان را قناعت بخش نخواند محمد گل مجاهد آگاه نظامی در زمینه گفت با دو انگشت نمی شود آفتاب را پنهان کرد اما این نشان می دهد که پاکستانی ها در سازمان ملل لابی کردند و از آن را علیه سنت های دولت افغانستان ساختند پیشتر رئیس جمهور آمریکایی نیز پاکستان را متهم به پناه دادن گروه های تندرو و ویژه طالبان و شبکه حقانی کرده بود و از این دو آمریکا کمک های دو میلیارد دلاری نظامیش را به اسلام آباد به حالت تعلیق درآورد. غنی گفته که تمامی زمین های غصب شده را از غاصبان خواهم گرفت. محمد اشرف غنی رئیس جمهور کشور میگوید که برای همه شهروندان افغانستان به شکل قانونی زمین توزیع میگردد رئیس جمهور تعهد میکند که بانک را در چارچوب اداره مستقل اراضی ایجاد خواهد کرد و تمامی زمین های غصب شده را از غاصبان خواهد گرفت آقای غنی دیروز در برنامه انکشاف نظام زمینداری در افغانستان که در ارگ ریاست جمهوری برگزار شده بود بیان داشت که حکومت های گذشته برای توزیع ملکیت به شهروندان کشور کار لازم نکردند و میگوید تصمیم گرفته است تا به هر شهروند افغانستان مالک مالک ز... یعنی تا به هر شهروند افغانستان زمین توزیع گردد و گفت نزدیک به 5 میلیون افغان ما در خارج از کشور به سر میبرند آنان باید به با کشور برگردند و برای آنها زمین توزیع شود به همین منظور ما بانک زمین را سازیم و گفته یه رئیس جمهور در سر تا سر کشور یک میلیون جریب زمین در کشور غصب شده اما بیشتر مردم زمین ندارند آقای غنی افزود که سرمایه های شهروندان کشور پس از این مسئول و بر اساس ملکیت قانونی خواهد بود در همین حال مسئولان در اداره مستقل ارگانهای محل میگویند توانستان در سه سال گذشته 400 جریب زمین را از نزد غاسبان بس پس بگیرند و تاکید می‌ورزد که با میکانیزم های جدید کار را پیش میبرند. جواد پیکار رئیس اداره مستقل عراضی اظهار داشت ما میخواهیم با میتود های جدید اجرای قباله زمین بخش انکشافی و ساخت بانک زمین مشکلات کنونی را کاهش دهیم. و گفته این مسئولان اداره مستقل عراضی با برگرفته از شیوه ترکه تقسیم زمین شیوه جدید را می سازند که بر اساس آن مشکل زمین در سرتاسر سر کشور حل شود. خبر دیگر از پایگاه آریانا نیوز والی بلخ تا دو سه روز دیگر به مقام این ولایت معرفی خواهد شد یکی از نزدیکان والی تازه بلخ میگوید که تا دو سه روز دیگر آقای محمد داوود به کرسی مقام بلخ معرفی خواهد شد در حال که انتقادها بر حکومت این است که بیشتر از دو ماه است که والی تازه معرفی شده بلخ را نتوانست است و کرسی مقامان ولایت بگمارد یکی از نزدیکان انجینیر داوود پافشاری دارد که تا روزهای انگشت شمار والی تازه کارش را آغاز کند فیروز ایسار از نزدیکان مهندس داود گفت حکومت تصمیم دارد تا دو سه روز دیگر برنامه معرفی مهندس داود را در بلخ برگزار کند و حکومت همین تا همین اندازه برای نرفتن آبروی آقای نور گذشت کرده کاخ سپیدار هرچند به احتیاط اما میگوید که تناشوی درون حکومتی درون حکومتی میان ارگ و بلخ از ره گذر گفتگو و رایزنی حل خواهد شد جاوید فیصل معاون سخنگوی ریاست اجرایی اظهار داشت <تصفح> <تصفح> مذاکرات نمایندگان ارگ و حزب جمعیت اسلامی امید است که نتیجه بدهد مشکل بلخ از راه گفتگو حل شود اما دیدگاه متنق... منتقدان حکومت در برابر ادامه تنشهای حکومت و عطا محمد نور چیز دیگر است برخ از این حکومت را در کار برگزیدن و برکناری یک والی ناتوان میداند ظاهر قدیر نماینده مردم ننگرهار در مجلس نمایندگان گفت حکومت نباید در برابر تعهداتش که با عطا محمد نور داده بود در خلافی می کرد. استاد عطا برای حق خود و مردم خود مبارزه می کرد. در همین حال احمد الله علیزه مشاور پیشین رئیس جمهور می گوید که تناشای ارک و نور نتیجه معاملگری مامل، گری رئیس جمهور است که حالا آقای نور حکومت را به چالش کشیده است اختلاف محمد نور با مقام های حکومتی مورد تازه نیست در گذشته نیز والی برکنار شده بلخ از حامد کرزی رئیس جمهور پیشین انتقاد کرده بود اما با گذشت زمان آقای نور گفت که او یک کارمند دولت و تابع رئیس جمهور است با این حال دیده شود که این بار آقای نور می تواند همچون گذشته با حکومت کنار بیاید یا, یا ماجرا به گونه دیگر پایان خواهد یافت باز هم خبر دیگر از پایگاه آریانا نیوز سازمان ملل گفته که غیر نظامیان بالاترین تلفات را در سال 2017 داشتند بر بنیاد یافته های سالانه سازمان ملل در سال 2017 بیش از ده هزار فرد ملکی در افغانستان کشته و یا زخمی شدند گزارش سالانه سازمان ملل نشان می‌دهد که ده درصد در رقم تلفات افراد ملکی در مقایسه با 2016 کاهش آمده. اما تلفات ملکی برخواسته از حملات انتحاری 17 درصد افزایش یافته است این گزارش آشکار ساخته است که مسئول 65 درصد تلفات 65 درصد تلفات گروه های تندرو بودند مسئول 42 درصد تلفات غیر نظامیان تلفات غیر نظامیان طالبان 10 درصد دایش 13 درصد گروه های بدون تشخیص و 16 درصد نیروهای دولت و 2 درصد نیروهای خارجی شناخته شدند نماینده ی ویژه سازمان ملل برای افغانستان گفت ما نگران این هستیم که امسال هم شاهد آسیب بیشتر خواهیم بود مگر اینکه اقدام های لازم از سوی طرف های درگیر روی دست گرفته شود تا از تلفات افراد ملکی جلوگیری شود وقت ما این آمار را ثبت می نماییم اذیت کننده است زیرا این وضعیت برخلاف منافع کشور است و تلاش ها برای خدمت را تضعیف می سازد. از این میان به ترتیب کابل، هلمن، ننگرهار، کندهار و فاریا بیشتر گواه تلفات غیر نظامیان بوده است. رئیس بخش حقوق بشر یونما گفته که این کاهش ده درصدی نسبت به 2016 را نشان می دهد. اما تاکید می نمایم که سال 2017 چهارمین سال متوالی است که بیشتر از ده هزار فرد ملکی کشته و یا زخمی شده است. پایگاه خبری بی بی سی نیروهای ناتو در افغانستان پیشنهاد مذاکره از سوی طالبان را رد کردند نیروهای برهبری ناتو در افغانستان پیشنهاد گروه طالبان در مورد پایان جنگ در این کشور را از راه گفتگو رد کردند در بیانیه منتشر شده سوی نیروها آمده که حملات اخیر طالبان بیشتر از محتوای نامه منتشر شده سوی این گروه بیانگر نیت و رفتار آن است و نشان داد که طالبان حسن نیت برای مذاکره ندارند گروه طالبان در یک نامه سرگشاده از مردم و کنگره ای آمریکا خواست تا از دولت آن کشور خواهان پایان اشغال در افغانستان شوند این گروه با بیان اینکه آماده گفتگو است افزوده که طرفات از زور وضعیت را پیچیده تر می طالبان در این نامه مدعی شد که مردم آمریکا در جهان به دلیل داشتن رهبران جنگ طلب احترام خود را از دست دادند. نیروهای ناتو گفتند که حملات شرماور اخیر طالبان در کابل نشاندهنده دهنده بربریت این گروه است و ناتو بیشتر از گذشته مصمم به حمایت از نیروهای امنیتی افغانستان است. باز هم خبر دیگر از بی بی سی پلیس فدرال از رفتار مهاجم فلوریدا مطلع شده بود فرد متهم به تیراندازی در دبیرستان شهر پارکلند در فلوریدا دیروز با حضور در دادگاه به طور رسمی در رابطه با کشتار 17 نفر تفهیم اتهام شده است همزمان رسانه های آمریکایی به نقل از گروه های مدافع حقوق بشر از عضویت از نیکولاس کروز در یک سازمان معتقد به برتری نژادی سفید پوستان به نام جمهوری فلوریدا خبر داده است آقای کروز, نزد... آقای کروز 19 سال سن دارد و گفته می شود دانش آموز اخراجی مدرسه است که به آن حمله کرده است پلیس فدرال آمریکا یا FBI بی آی هم در حال تحقیق درباره عملکرد این سازمان نسبت به که پیشتر درباره آقای کروز دریافت کرده بود تیراندازی در دبیرستان مارجوری استون بنمن داکلاس در شهر پارکلند فلوریدا پر ترین حادثه تیراندازی در یک مدرسه آمریکا در 6 سال گذشته است هفته نفر در این حمله کشته و چارده نفر نیز به علت مصدومیت به بیمارستان منتقل شدند که حال سه نفر از آنها وخیم اعلام شده بود. تعداد از دانش آموزان مدرسه و آرون فیس دستیار مربی تیم فوتبال آمریکایی مدرسه که برای نجات دانش آموزان خود را جلو و مهاجم انداخته بود در میان کشته شدگان هستند. در پی تیراندازی روز چهارشنبه در فلوریدا بحث آزادی مالکیت اسلحه در آمریکا دوباره داغ شده ولی دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده بدون اشاره به این موضوع خواهان توجه بیشتر به موضوع سلامت روانی در این کشور شده است عدم همکاری استیو بنن با کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان استیو بینن مشاور ارشد پیشین دونالد ترامپ دست از پاسخگویی به بخش عمده از سوال اعضای جلسه کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان آمریکا خودداری کرده است آقای بینن پنجشنبه برای پاسخ به سوال اعضای این کمیته درباره اتهام دخالت روسیه در انتخابات روسی ریاست جمهوری آمریکا به کنگره رفته بود با گفته نمایندگان با گفته نمایندگان عضو کمیته اطلاعاتی آقای بنن تنها به 25 سوال مورد تایید کاخ سفید پاسخ داده است این جلسه پشت درهای بسته برگزار شد جوکین کاسترو نماینده دموکرات مجلس نمایندگان با اشاره به عدم پاسخگویی استیو بنن به بعض سوال ها گفت او در حال مخفی کاری است او باید او را باید به خاطر عدم همکاری با کنگره جلب کرد آدام شیف از و ارشد دموکرات کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان نیست خواهان صدور حکم جلب آقای بنن به خاطر عدم همکاری با کنگره شد در مورد خاص در صورتی که عدم همکاری یک شهروند در عملکرد کنگره ای آمریکا اختلال ایجاد کند مجلس مربوطه از امکان بازداشت این فرد تا زمان پاسخگویی برخوردار است مایک کاناوی عضو جمهوری خواه این کمیته از رفتار استیو بنن ابراز نخورسندی کرده است پایگاه رادیو آزادی غنی گفته که مانند اتحادتان علیه شوروی وقت در برابر گروه های تروریستی یک پارچه شوید 29 سال قبل نیروهای متجاوز اتحاد جماهیر شوروی وقت در 26 روم دل و 1367 در افغانستان شکست خوردن حکنون رئیس جمهور محمد اشرف غنی از این شکست یاد کرده میگوید جهان افغان, ها جهان افغان ها سبب تغییر مسیر تاریخ جهان و آزادی برخی کشورهای دیگر شد رئیس جمهور افغانستان می گوید افغان ها با وحدت با وحدت شوروی وقت را شکست دادند و اکنون از مردم می خواهد با یک پارچگی در برابر گروه های تروریستی بیستند. آقای غنی که دیروز دوشنبه 26 دل و 13.96 در نشست برنامه ی انکشاف نظام زمینداری در افغانستان سخن میزد، 26 دل را روز پیروزی و شکستن مفکوره جبر در تاریخ خوند. وی اساس شکست شوروی وقت را در اتحاد مردم خواند هرچند مراسم رسمی به خاطر 26 دل و سوی حکومت برگزار نشد اما رئیس جمهور غنی میگوید از برکت پالیسی خارجی کشور اکثر کشورهای منطقه به شمول روسیه به شریکان منطقوی افغانستان مبدل شدند غنی همچنان گفت که پس از شکست شوروی وقت در افغانستان این کشور به آزادی دست یافت اما آزادی واقعی زمان حاصل می شود که آزادی اقتصادی در پی باشد و یفزود که برای آزادی اقتصادی به اصلاحات نیاز است و از مردم خواست تا از حکومت حمایت کنند اتحاد جماهیر شوروی وقت به تاریخ 6 جدی سال 1358 وارد افغانستان شد بعد از ده سال حضور افغانستان را ترک کرد در نتیجه این تجاوز حدود یک میلیون افغان کشته صدها هزار زخمی و پنج میلیون دیگر مهاجر شدند برخه ها به این باورند که تجاوز تجاوز شوروی وقت به افغانستان آغاز بدبختی بود حتی که این کشور تا حال در آتش جنگ می سوزد مقام های افغان نیز بارها گفتند حالا نیروی نیروهای امنیتی افغان با 20 گروه تروریستی درگیر جنگند باز هم خبر دیگر از رادیو آزادی نگرانی ها در مورد متوقف شدن صادرات پنبه افغانستان در اسپین بولدک و, و تورخم شماره صادر کنندگان پومبا می میگویند نظامیان پاکستانی صادرات پنبه افغانستان به آن کشور را توقف دادند آنان میگویند پاکستان مانند گذشته بار دیگر به با آنان مشکل ایجاد کرده است و گفته اتحادیه متشبسین افغانستان این اقدام پاکستان صدها هزار دلار به تجار افغان زیان وارد کرده است آنان بر رادیو آزادی میگویند که حدود یک ماه می شود که نظامیان پاکستان در بنادر اسپین و تورخم ده ها لاری را متوقف کرده و اجازه نمی دهد تا وارد خاکان کشور شود. الدین حاجی آقا رئیس اتحادیه متشبیسین روز پنجشنبه بر رادیو آزادی گفت پمبه افغانستان نه تنها این که به پاکستان به فروش می رسد بلکه از طریق آن کشور به چین، هندوستان و آسیای جنوبی انتقال داده می شود. به گفته وی پاکستان بدون این که حکومت را در جریان قرار دهد ده صادرات پمبه افغانستان را توقف داده است. بر اساس معلومات اتحادیه متشبیسین افغانستان در حال حاضر حدود 20 فابریکه پنبه در افغانستان فعالیت می که 20 هزار تن پنبه در آنها ذخیره شده است بمب بیشتر در ولایت‌های های بلخ هلمند کندهار فرا و برخ ولایتهای دیگر تولید می شود که دانه آن در داخل کشور مصرف می شود و پخته خالصان بعد از پروسس به پاکستان و برخ کشورهای دیگر صادر می شود سادر کنندگان پنبه گویند حدود چهل سال پیش پنبه در داخل کشور بخصوص در فابریکات جنگلک گلبهار جبل سراج و نسوجی افغان بر رخ تبدیل میشد اما حالا به نسبت نبود این فابریکات به خارج صادر می شود سیام الدین پسرلی سخنگوی اتاق تجارت و صنایع میگوید پاکستان برای تثبیت کیفیت اموال صادراتی افغانستان یک فرم جدید را در نظر گرفته که به گفته ای وی این کار زمان گیر است پسرلی می این کار تا هنوز در هیچ کشور برای آسیای جنوبی عملی نشده صادر کنندگان و اتاق تجارت و صنایع میگوید حل مشکلات حل مشکلات به میان آمده از توانایی آنان بالا است باز هم خبر دیگر از رادیو آزادی یک استراتژی بین در مورد مبارزه علیه افراطیت ساخته می شود علما یک کشورهای هند، ایران، مصر، پاکستان و افغانستان روز پنج شنبه در کابل گرد هم آمده و علیه افراطیت روی یک استراتژی کار می کنند رئیس جمهور غنی با فرستادن بیانیه تاکید بر متوقف گیری موقف گیری علما در برابر افراطیت کرده است از سوی هم عبدالله رئیس اجرای کشور که در این نشست حضور داشت گفت که افراطیت گروه اقلیت است و یقین دارد که این گروه شکست می خورد نشست بین المللی هم اندیشی برای مبارزه علیه افراطیت از نهاد موسوم به انستیتیوت سال رسانه و حکومت داری خوب برا انداخته شده است اشتراک کنندگان این نشست همه تاکید دارند که افراطیت در دین اسلام جان ندارد و سبب تباهی کشورهای اسلامی شده است آنان میگویند تفکر افراطیت برغم ادعای اسلامی بوده بیشتر مسلمانان را تهدید می کند و انسجام درونی اسلام را از بین برده است اشتراک کنندگان این نشست همچنان هویت افراطی را نفعی کردند. هدف اصلی تا این نشست تعیین استراتژی مبارزه فرهنگی با افراطیت و بسیج نیروهای فکری فرهنگی برای دفاع از هویت اعتدال و امنیت است و مرور بر مهمترین پایگاه های خبری افغانستان و جهان در همین جا به پایان میرسد و اما برنامه آغاز روز بعد از وقفه کوتاه ادامه دارد. ادر موږ لیتون کو سلام او سهار مو بخیر دا غږ روز خبرونه ده اس مو خبرونه تر لاسه بجو پوری دوام لري په دا غږ خبرونه کې په بیلابیل موضوعات باندې له بیلابیل مېلمنوسره باص او خبري اترې لرو په دې اله چې د خبرونه تر پای پورې لږه سره بات شي واصله وله طالبانو او امریکا ته د سوري خبرو وراندې څرېړې دوي په یو پرانیستی کې د امریکا له کانګریس غوښتي چې ورسمه شو ډونالد ترام د سوري خبرو ته تشویق کړي په همدې حال کې د سوري علي شورا وی هیڅ هیات له طالبانو سره د سوري خبرو د زمینی برابرولو واک نلري په دې اړه پم کړې د چمتو کړي ریپورت گفتگوهای صلح با طالبان را رد کرد اما به تازگی طالبان در یک نامه به آمریکا پیشنهاد صلح کردند روزنامه واشنگتن پست نوشته که طالبان از سناتور آمریکایی ران پاول خواسته تا برای گفتگو به دفتر این گروه در قطر بیاید طالبان و گروه های دیگر تروریستی که در افغانستان فعالیت دارند در ماه های اخیر بسیار ضعیف شدند این رهبریشان در داخل افغانستان هدف قرار داده شده اینا در میدان های نبرد توانایی که داشتن دیگر ندارن و غیر از این که بین و پروسه سول یکجا شون هیچ آپشن دیگه برایشان موجود نیست در این نامه طالبان هیچ اشاره به گفتگوهای صلح با حکومت افغانستان نکردند شورای عالی صلح میگوید صلاحیت گفتگوهای صلح را تنها حکومت افغانستان دارد و کشورهای هم پیمان افغانستان می توانند نقش زمین ساز را در این روند داشته باشند. وقتی که مذاکره صلح پاش در میان می آید، این مذاکره حتما بین افغانی خواهد بود. یعنی هیچ کشور خارجی این صلاحیت نداره که از طرف مردم ما اونا مذاکره صلح آغاز بکنه. به تازگی جنگنده های بم افغان آمریکایی موازه شوریشان را در بخش های گوناگون کشور هدف بمباردمان قرار دادند و هشدار مقام های آمریکایی و ناتو نیز در این روزها نابودی این گروه هاست ضعف و ناتوانی دشمن نشان میده و اینا تن میتن به مصالحه و مذاکره پس از اعلام راهبرد آمریکا فشارها بر پاکستان از بحر هدف قرار دادن گروه های شورشی افزایش یافته است از همین رو باورها این هستند که پاکستان برای این که خود را از منزوی ساختن میرون کند طالبان را وادار به گفتگو می کند پام موضوع باندې تم کې ګو عبد حیات ده افغانستان د پښیانو د شورا مشر و سیاسی تحلیلگر دی بحث بل دوی سره وکړم تاسو خره غلاستم حیات مننه کوم خغلی حیات ممنونه. مراند هم دا غړول پرانی سیلیکونه امریکا ته لیکل شیبي او ام روسه سرګندونی دا وی چې دا غلیکونه دروغ و تاسو ورزونه په دغه برخه کې څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر نالدملي تاسو ګران خور وه عادت سبته و تاسو ټکنیکی همکارانو ته د دې برنامه لیرو درنو لیدونکو اوونکو ته درکوم السلام علي و احترام ته وړاندې کوم سلام اصلن په دغه پختنه کې دوه خبري مخې ته راځي یو خونه د امریکا جنگي پاليسي او ستراتيجي او د بلې خونه د طالبانو د خونه امریکا ته د سولې د خبرو وړاندیز ز اصلن غواړم چې د خپل هیواد خلقو په خاصه توګه ځانګړي توګه ځوان نسل ته یو څه هغه حقیقتونه وایم چې دوی باید خپل راتلونکو ته متوجي چې هغه د امریکا جنگي پاليسي په خاصه توګه په افغانستان کې ده د امریکا د حکومت دغه ستراتیژي چي وسه دوی اعلان کړيده د Talibanو پر خلاف د جن ادا نه <تصفح> <تصفح> خبر نه ده د اصلن په افغانستان کې د 150 سم کال نه راشروکي کال شي امریکایانو روسان دي ته وه سوال چاغي په افغانستان کې د خپلو نظامی ملګرو له خوا په افغانستان کې کو د تو کې نظامی دغه وخت نه د خبره پيل کیږي او بیا چې کله په پیښور کې او په ایران کې د جهادي ډلو 15 مختلف ډلې جوړيږي او هر ډله تشویق اول د ته چې هغه په خپلوا سره متفق متحد کلا کلا و و دا دا او متحد نشي ا دې هغه جدا ساتل کله کله د خلکو غلول د لپاره د جهادي تنظیمو ترمنځ د اتفاق خبرې کول او بیا د هغه ترڅنګ هر ډلې ته خپل ځانګړي امکانات واخلې هر کول په دې خاطر چې هغه دی ځان خپل واک او ځانګړي وساتي او بیا کله چې په افغانستان کې نظامی د جګړې شروع کیږي د کامونستانو دی اغه د ملګرو سره نو بیا جهادي تنظیمون ته صرف امدوم را امکانات ورکول چې اغه په افغانستان کې جنگ جاري وساتي نه چې جنگ تمام شي او بیا چې کله جنگ تماميږي او افغانستان ته مجاهدین راځي نو د اغه وخت دی چې بیا په امریکا او د پاکستان ایسای په پا دمتمن کیږي جوز د یوی خوانا د جهادي تنظیمو ترمن اختلافات و و او نفرت او کرکه د هه تر رسیدل د چوی په افغانستان کې کلم متفق متفق او متید حکومت جوړونه کی او د بلې خوانا په افغانستان کې د شوروي او د غیید ملګرو لخوا په خلقو ظلمونه او وحشیانه عمل د هه تر رسیدل شی هغه متمن شو چې اوس د افغانستان ولسم کله هم د کومونیزم او د کمونسم سره روانه جګړه تا سو په افغانستان کې د نړيواله ټولنې د سیسا لوبوبولي بالکل هم د سیده د شورونم دغه سیده د چکهل دوی پوسو چې وسو مجاهدین افغانان ته راغلل او دوی نشي کولی چې متحد متفق حکومت مجذور کړي دوی اواز پرې خول امن لهوالو امریکا ترغه پورې چې دلته په افغانستان کې جنگ ترغه پورې جاري وساتو چې دوی د خپل طرفنه د خپل خلکو د راوستلو په بلون بلونونو باندې راوستلو تلاره حواله کوي اماغه چې طالبانو په نام خلک راوستل په افغانستان کې طالبان د دولار حواله کې خپل حکومت جوړ کړي د طالبانو په ذریعہ مجاهدین نوځپل او بیا چکهلا ا امریکا په دې پوه شو چې اوس نو حالات د سیده چې طالبان هم امریکا ته ورغني نه سي هغه هم په دې فکر کې شو چې دوی چن خو خپل قرباني ورکړي بل په افغانستان خپل حکومت جوړ کړي نو دوی ته مجبور شو چې هغه طالبان هم وزه په د افغانستاني او بسې او خپل خپل پلوه حکومت افغانستان کې جوړ کړي چې دا قرضې د د قرضې سپد د حکومتاره شروع شو تر اوسه پر هغه ادمه لوي وس وس ما حال وضعیت تاسو څټولار وس وس په واقعنه د وړاندیم تاسو لې چې د امریکا جګړي پالیسی آیا د جګړي پالیسی طالبان دي تړکړي چې دوی سولې امریکا څخه و خپل دي کې دې کې شک نشته چې شونه وس مونږ تاسو په دآخره ګورو چې یو یو تدا طالبان د روسانو او د ایرانانو په لسکې پریوږي او دغه د خوانه دوی د دویم تړکيږي نو امریکا اوس دوه درې یاري لري یو د دې چې په همدغه طالبانو کې هم بازه طالبان د پاکستان ای ساي طالبان دي <ممتلع> چې د امریکا په امکاناتو باندې پاکستان د خپل ځان لپاره غوړول او د د پاکستان ای ساي لپاره کار کوي او دغه ترڅنګ بلې یره دا په دا شو چې اوس یو صدې ده طالبان چې په افغانستان کې جنگي هغه ایران او روسان په خپل لاس کې ونیول چې په دې باندې د روس سفیر پر ډاګه باندې په اعتراف وکړو چې هو منګدا طالبان سره مرسته کول چدی په افغانستان کې د شان په خلاف جنگي په اړه خبرې کوي چې په 750000 چرول د مکه کورونی طالبانو سره د عدالت سره وکړ په کوړداننه 300 خلک نه بهرني طالبانو سره دوه خبرې شته یو خبره خدا د چی یو خدا د چی طالبان یو شخص سره ډالنه دا کله کله چې زموږ تاسو حکومتونو خلک غولې او هاته امریکای غولې ورغه وجم دا وچوي دوی هم د طالبانو په حق له پورا معلومات نه لري او یا ورته وایو چې دوی د دوی نه پورا تشخیص نه لري چې کوم ډالا د دا پاکستان د ایسایده پارکار کوي کوم ډالا د دا ایرانو د روس ته پارکار کوي کوم ډالا پخبل د امریکا د پارکار کوي دغه دوی پورا تشخیص نه لري نو دا وجه چې دوی کله کله په دې خبره غولېږي اما منګ دا ویل شو چې د داخله افغانستان کې چې کوم استونزې منګ تاسو لرو یو خوانه د سیاسي استونزې دا هغه لاملونه دي چې طالبان ته بیا زمونږ خلک مخالفین نوت امکانات په لاسو ورکه دي د پرشاوې پړی جرأت سره موږ صاحب په خلاف ਹੋجنګي کې دا یو خبره بل خبره ده چې کوم هغه طالبان چې هغه مثلا د آی اس ای خاص خلک دیو خاصه د آی ساید لپاره کار کوي نو هغه بیا یوازې نه دي اغوی په افغانستان کې د نن خبرونو ډیر ملګري لري ا ماګه کوم سټوني پنجو مونږ تاسو ورته وایو اغې دلته په لور کچبندځي په دې ډیر حساس نقطو کې چې په ډیرو لاندو وختو کې مونږ تاسو په دې ډیر حساس ځایونو کې د اغوی عملیات او یا مثلا ترورېستي عمل مونږ تاسو ولیدل چې د کانٹیننتل د هوټل پشان یو بلملي هوټل کې د دوه نه نوټل او التابيا د دوه عملیات او بیا په پایله کې با هوټل د هوټل په دریس په دفتر کې د 500 کلشن کوفونو پیدا کولي او یا په ټولو هوټل کې د 500 کلشن کوفونو پیدا کول او یا مثلا د وزیر اکبر خان او د سردار محمد اوت خان په بشافخانه کې د دوه عملیات چنیدہ پرتل دې چې موږ تاسو په خپل د نن خپل حکومت کې د دویم لاته وړو امکان لري چې دوی د څه زیات وردن نشي په دې سره کوم خپل حکومت کې د طالبان ملاتړ لري طالبان ولی په کور دننه له افغان حکومت سره سولانه کوي چې زي امریکا ته وایي چې موږ راشه له موږ سره سوله وکړو او موږ د دفتر ته راشه فکر کوي سولې باید امریکا ته طالبان وواړي دلته د طالبانو یو مشکل د افغانان حکومت سره ده چې افغانستان حکومت هیڅ کار طالبان سره مستقیل عمل نه کوي د افغانان حکومت د طالبانو سره د خبرو په مقابل کې د خپل مستقل موخف نه دیول نه کړی او د بلې خانه دوي طالبان په دې متفق نه کړي دي ځکه چې د افغانان حکومت خپل پالیسي او ستراتیژي د خپل مستقل تصمیم نیولې کله چې اټشامپ په امریکا کې د طالبانو په خلاف د جنگ پالیسي اعلان کړه د افغان حکومت فورن اتاییدو او دی امره پال سيټت کې چوو و اسنو طالبانو د سولې امکانات د لاس ورکړي طالبان اوس پدی فکر دي شي خو طالبان اوتلا څوک کلو نو کې افغان حکومت په ځلونو هر ځل دوی له طالبانو څخه د غوښتنې کړې ده چې دوی راشي د سولې پروسې سره یو ځای شي هداقل یو دروازه خو دوی لپاره چې د سولې پروسه دایو دروازه د دوی پر وړاندې اخلاص ده راشد سولې پروسې سره یو ځای شي اما پتیره اتلا څوک کلو نو کې د دوی د ازواطاس وخت تل هر ځل د حکومت تغښتني تدوی په ځنمرګو بریدون او چاودن او هغه هم په سترو سترو بریدون ځواب ورکوي پدی سره حکومت کچیریده امریکا پالیسټی <سؤال> ونه منې نو پام دغه تاګلار چې وز دوی وران دی تل فکر کوي دا سم کار دی نو موږ کمه تاسو ویلې چې چونه یو یو خبرې ویلې او چا غوښتل د سولې ته او یو د مقابل طرف په دې قانی کول دی چې هو بلون کې اصل ته بلون کې خپل د سولې مستقیل واک لري په دې باندې د افغانستان د سولې د افغانستان د افغانستان د حکومت د سولې د وا په کله Taliban شکل لري نو امداغه وجد چې دوی دا وایي چې په افغانستان کې د سولې اختیار د افغان حکومت سره نه بلکې د امریکا سره دی نو ځکه دوی وغوښته امریکا سره خبرې خداي بلدا بلدا چې دوی مستقیمه د افغان حکومت سره خبرې کول غوړي معنی دا چې د مسن حکومتوی په رسمیت پیژني او دا کار دوی نه کوي دغه طالبان نه کوي نو دوی چې په افغانان جنگ کوي وجه امداغه وایي چې په افغانستان امریکا وخت په افغانستان باندې امریکایانو ا پستا لا حکومت د نړیوالو کایمو د حکومت دوی په پرسمیټ نه بيجني اعلان امریکا سره د 2016 پڅمانه د خو بیا هم دلته په افغانستان کې اوسې بیا هم د مدغ حکومت تر څترلاندې دوی ژوند کړی خو دوی خدا وي چې د افغانستان حکومت د افغانستان بلکې د امریکانو حکومت ته اوس په افغانستان کې نه حکومت امریکایي حکومت نه افغاني حکومت او دمدې وجه نه دوی ځانته د حق ورکه چې د افغانستان خلکو په خلاف او په افغانستان کې وجنګيږي که دوی دا ومني چې د افغانستان حکومت د افغانستان خلکو حکومت دی نه افغان خو مسلماناندی په د اخیری اسلامي حکومت دی به مسلمان دغه حکومت ګرام بلې حيات صف افغان حکومت له کومې ډلې سره وړاندې هم تاسو یې له شوه وسلو مخالفین په ډلو ډلو باندې ویشل شوی دی او له مختلفو هیوادونو څخه د تمویل کی تجهیزي کی وازکورني طالبان نه دي بهراني طالبان په څوک ډلې دي چې د افغانستان کې فعالیت کوي افغان حکومت له کومې ډلې سره وکړي او د چاټر مشري له د پکوما دراسبه دي مراجعه موږ به ډېر خصه سوال دي, با دي, دي موږ سوال دی چې مخکې په دې باندې باسر شو چې امریکا هم په ځېښ وختو کې والدې د چاغي د ا نه تجربه خلکو سره خبري کړې دی او دا سوال دی په اړه سره ناس دي نو زه دا هم چې د افغانان استخباراتي ادارې سره شي کوي یانه دی هدا یقل د تشخیص کی چې اغه اغه زمونږ له طالبانو چې د غوسره خبري لريختنی د سوال امکانات برابرول شو د تشخیص کی اغه سره په خبري وکي ان دا چې سول ليدي دا به وی سعید اما مخکمه ویل چې په دې ډول کې دا د امریکا خلک شته د پاکستان ای ساح خپل خلک شته ځانګړي او مستقیل خلک هم پکښته چې دا د وسنن د حکومت سره جنگيږي ای او سبب پک अफغاني Taliban هم وی خدا خدا افغانستان حکومت کار دی هم د کمزوري چې د سپورې خلک لا غړال نه تشخیص کړي چې هغه واقعنه سره خبري د سولې لپاره غېزمنی ثابت دي چې په افغانستان کې سولره وسته لشي نو دا بدوی ته سوکې دا د امسان حکومت ته سوکې یعنی زه تاسو ته وایم چې په دې اته لاس کالو کې کها که د اکل دوی دا تشخیص کړي چې دوی به چا سره کینی نو دا یو قدم د د سوال په با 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 طرف باندې نو دوی به کولی شو چې دا خلکو سره خپل اړیکو ساتي خپل اړیکو ساتي هغه سره ام کا کوخه کو چې د بمنلي د ټولنې د اسلامي نو اسلامي ودو په او با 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 ساتات باندې هغه سره خبرې کو سولته سره سولته ورسیږي اوس دوی هتا د خپل په ل او د خپل طرف دغه نه لري تشخیص نه لري نو مونږ څنګه ویل شو د افغانستان حکومت واقع نه راکړی چې دې بدکوې چې حکومت وخت چې طالبان د حکومت پر رسمیت نه پیژني په څډه ول باندې افغان حکومت وشي چې ولې طالبانو سره سولې وکړي وا سربېره پردې چې حکومت پر رسمیت نه پیژني نو همدا خو چا چې افغانستان حکومت په تروسه پدینې ته ونه درل چې طالبان د ته حاضر کېږي د سر مذاکراتو کې همدا خو چا دا او بلدا دې چې د افغانستان حکومت په خپلام دا د ویل دي چې موږ د طالبانو سره د سولې توان نه لرو دا واک نه لرو مانا دا چې دا د امریکاان سره دی او ا ا دا په خپل لم پتی خبرو پیږي د سولې علي شوراوی له د خبر راتور واقعي واضی افغان حکومت لري او د افغانان متحدین واضی کول شي چې په دې برخه کې متزامنه برابر کړی او موخ سره همکاري وکړي یعنی په مستقیم ډول د سولې مذاکرات هیڅ هیوا حق نه لري چې تر سره کړی هغه امریکا او سکی پاکستان او سکی روسیا وځ نو دا خو یې واضی خبر دی دا خو یې واضی خبر دی چې دوی کوي حقيقه دا خبر خو دا دي چې دوی د د د سولې د طالبان سره سولې وکړلې او بل دا چې کدوې دا خبره کوي طالبان شرانه مني دوی ایا دوی طالبان په دې خبره قني کړې دي چې بله د ونسان حکومت د تشبد سره کوي نه د دوې سربېړې مذاکرات وکي افغانان حکومت یوازې نه سوګدې چاغه د مخالف سرداخت سول مذاکرات کول شي ایا دوی مخالف په دې قانې کړی مهمه خو دا چې دوی مخالفین په دې قانې کی او هغه دې مسوې قانې کړی دوی کوم غوښتنې چې دوی لري ایا مشروع غوښتنې دي لکه مثلا د قانون کې تعديلات د حقوقو تر بخولاندې کول یا هم د امریکا زوکونو یا د ناتو زوکونو وې سل baseX ځینې شرایط دي چې ووس مهال افغانستان په وضعیت کې نه دی چې دوی له 파رو منل شي فکر کوي چې په دې سربېړې ارشیشه د څولې مذاکرت افغان حکومت سره وکړي نو ګورې څولې خو مونږ دغه هغه عملته وایو هغه هغه د جنگ ختمېدو ته وایو چې هغه د جنگ لاله نه بلکې د خبرو لاري مسترش هغه سوال چې هغه د جنگ لاله نه بلکې د خبرو لاري مسترش نو کچرتہ د افغانان حکومت په دیاتلس کال کې په دې نه دی توانی دلې چدوې د د د د طالبانو سره په داسې خبره به لاخره وکړي حوکل او حوکل کلیشي دوه اړخیزه معنا لري نو دې معنا ساده معنا دا چې دا څه دا ممکن نه ده یعنی امده په خپل د دې معنا لري چې د افغانانستان حکومت د طالبانو سره د نتیجې ته نشي رسیدلی دغه خبردلار دا, خبر دا مثال هے ها غوا حا. غالي حيات کرن شولې خوشبین هو وسو مفکر کویید طالبانو دغه ګام که واقعا ریښتینی وو وسې بلخره په یو شا کالباندې په افغانستان کې سولہ تامین شي دا تاسو سره د ولاړځوي کنه بیا هم د خلکو تیري ستل دي د نړۍ والي ټولنې غولول با دي او د وخت ځای کې ول دي یا هم په پاکستان باندې هغه فشارونه او باندې زونه چې د امریکا او نړۍ والي ټولنې لخوا لا ګولشي بي او د پاکستان د منځوي کې دوه حالات کړي پاکستان طالبان دې تړکړي چې د کار تر سره کړی تر څو د نړۍ والي ټولنې پام پلاو ته واړوي پټونه کې تاسو یې چړولار څه وایي زه دا یو چې د وانسان حکومت باید هر امکان غټو خلی دا یو فرصت دی کدوې وکولې شودې د دې راتول لري دونه د غټو خلی دا یو خبره ده دغه فرصت یې خپل حکومت لپاره دوی د استفاده کولې شم زما چې ماته معلومه ده شم زما ته معلومه ده بار بار طالبانو د بل لاره نه د وانسان حکومت رانځونه کړي چرائش چې سر کې مانس کی خلک داسې خلک چې هغه متمد خلکو او او د هر له خاص نه په یل میله خاص په مردو میله خاص یعنی دوی داسې خلکو چې په غي باندې دوه اړخو طرفو باور کولې شو Taliban په باور کړی دی هغه ته دا ویل دي چې لاله شي تاسو د مذاکرات او د پرشاري طرح کې د مثلا حکومت سر خبرو کوي بیا راشه مونږ سره وکي مونږ ته وای مونږ حاضر چان سره مونږ لیکن دا وانسان حکومت د کډون رئیسا کې تک امید نه ویل په هغه باندې کړي ام دا وز خبر هم سو وخت د مخه بیا هم Taliban او په وانسان کې بعض خلکو سره تماس نه نیولې چې تاسو مونږ سره ته وکي ایا <سؤال> سب ټیر مننه کوله <سؤال> لیکن نغمسان افغانسان حکومت په دې کې درچاسپنه د خوده لري د په اړې بیلګشت نه چې موږ غوښندې کولې شو کورمودان مننه کوي حيات ستاسو مننه ډیرو قدر ملویدونکو عبدالسلام حيات سياسي <سؤال> شنن کین ماسره په سټډیو کې او ډیرو د توې نظریا ته سرګندون هم تاسو ووري دلی با سلام و مجدد به ادامه برنامه ای آغاز روز خوش آمدید در این بخش برنامه مهمان ما از دکتر محمد یما توخی متخصص امراض داخله و بس این ساعت برنامه ما از جلوگیری از بیماری زردی سیاه و سفید دکتر صاحب سلام صبحتان بخیر به برنامه خوش آمدید علیکم سلام ما هم سلام تقدیم میکنم خدمت شما بیندای عزیز امکارای تکنیکی برنامه امیدوار استم صبح جمعه خوش را آغاز کرده باشین تشکر دکتر صاحب در نخست میخواستم در مورد زردی در کل در مورد زردی سیاه و سفید بر ما بگوین که این چگونه یک مرض است خب یک موضوع بسیار خوب شما انتخاب <applause> کردین زردی سیاه و سفید یک اصطلاح میانه است در بین مردم کشور و اصطلاحات تیبی از هپاتایت تی بی و هیپاتایتی سی باشه. یکی از جمله امراضی مزمن ویروسی جگر می باشه که در اکثریت موارد سیر مزمنه برای خود می گیره و شخص تا آخر عمر مصاب به این مرض می مانه. البته در شرایط فیلی کشور این دو مرض در حال فوق در حال گسترش است و دو مسئله بسیار مهم در ی امراض است یک مسئله است که هپاتیتی بی خوشبختانه واکسین داره و میتونیم از طریق انجام واکسین خود و اعضای فامیل از, از, از این مرض وقایه کنیم و پیشگیری کنیم و هپاتیتی سی متاسفانه تا حالا واکسینش به وجود نامده اما در تدوی از این پیشرفت های چشمگیری در بلخصوص در یک دهه آخر به وجود آمده و هر شخص باید حداقل سال یک مرتبه خود چک کنه در صورتی که مصاب از این مرض باشه باید آگاهی پیدا کنه قبل از اینکه تخریبات در جگر شخص به وجود بیاره تا تداوی بره یعنی مرض دانه. در جگ... از جگر پیدا میشه و یا در جگر ای اصلا عاملش ویروس است طرق سرعتش مانند HIV یا مرض ایدز است یعنی از طریق مقاربت های جنسی از طریق وسایل ناپاک در بخش صحت دندان و یا در بخش صحت نصایی ولادی و همچنان از طریق سلمانی ها و از طق بعضا از طریق یک موطاد به دگه موطاد سرنج های را ها که یا استفاده میکنن در صورتی که مثاب باشه به شدت سراعت میکنه و همچنان عامل از ای ویروس است و این ویروس وقتی که وارد سیستم خون انسان شد باز تارگت ارگان جایی که محیط خوب است برای این ویروس جگر انسان است که میده جای میگیره و بعضا سبب زردی های بسیار شدید و پیشرفته آنی میشه و در اکثر موارد زردی به وجود اما سیر پیشرفته در جگر بر خود به شکل مزمن اختیار میکنه و به مرور زمان اعراض و علایم از این مرض به وجود می آید که باز بعضا که شدت پیدا میکنه استاد علایم این مرض ما چگونه باید بدونیم که یک مریض و یا شخص از اعضای فامیل و یا دوستان ما مبتلا هستند به ویروس زردی است آه. سوال بسیار خوب است در اکثر موارد مرض سیر خاموش داره در بعض موارد زردی آنی نزد شخص به وجود میاد که خود وقتی که زردی به وجود آمد خود زرد شدن رنگ جلد و سفیدی چشما و یا سبب ازی میشه که مریض به دکتر مراجعه کنه و بعد از مراجعه تست هایی که در این رابطه است انجام میپذیره که آیا واقعا چون دیگه عوامل هم داره که سبب زردی میشه فرزن اپاتیتی بی است دی است و ای است عواملش تثبیت میشه در صورت که شخص مصاب شده باشه تشخیص و تداوی تدویی البته در بعض مواردی که سیر خاموش داره به تدریج <تصفح> وقتی که تعداد ویروس ها در جگر زیاد میشه عراض و علایم همچو بیشتیایی، دلبدی، استفراغات، کسالت، خستگی، دردهای نایی شکم یا با وجود میه نزد شخص که بالاخره از اثر فرط بیشتیایی و دلبدی شخص به دکتر مراجعه میکنه که اکثرا با, تد... امراض میده هم مقالطه میشه نزد افراد اشخاصی تر فکر میکنن که تکلیف میده دارن و او نظر به تجربه دکتر که مرض تا چی حد شویو داره در دا کشور و بعد از تست های لابراتوری تشخیص قطیزی توسط تست های لابراتوری میشه بعد از که تشخیص میشه شخص مریض باز پروسیجرهای مختلف لابراتوری داره که وظایف جگر ازی چک و کنترل میشه و همچنان پی سی آر که با دو تست دیگه داره کوالیتاتیف و کوانتیتاتیف تست ها نزد مریض صورت میگیره و بالاخره ای ثابت میشه که آیا شخص مریض به دوای ضد ازی ویروس ضرورت داره یا نداره اگر ضرورت داشت تداوی ضد دوای ضد ویروس میایه و بالاخره بعد از مدت معینه تدوی شخص پس صحت میشه دکتر سب آیا تدوی زردی سفید خوب ایره مطمئن است که در داخل کشور هم تداوی داره و اوقدر جدی نیست اما زردی سیاکی که از زردی های خیلی خطرناک است تداوی از داخل کشور امکان پذیر است و تا یه چند مرحله چی مدت زمانی تا تداوی قرار میگیره و چگونه تداویش باید صورت بگیره هر دو مرض خوشبختانه در کشور تداوی میشه مایناتشون فعلا انجام میشه ماینات پیشرفتهش در مرکز اکثر ولایت ها فعلا انجام پذیر است اما چیزی که مهم است برای دولت و برای ملت او است که مرض یک مرض است که به شکل سرسام آور رو به گسترش است و مرض است که قابل جلوگیری می باشه متاسفانه از یک طرف ببینیم که دوای زی بسیار قیمت است اکثر جامعه ما اقتصاد خوب ندارن و وقتی که مصاب میشن دوای خود گرفته نمیتونن و سبب از میشه که آیات خود از دست میتن و اکثریت هم که مصارف میکنن کسایی که اقتصاد خوب دارن نسبت به بعض حرکت های مقامات سیهی کشور و حتی مقامات کنترولی کشور که به شمول ریاست جمهوری میشه یا تحت یک تلقین قرار گرفتن که گویا تداوی ما به داخل افغانستان نمیشه و خارج از کشور میرن مقادیر اثار زیاد خارج میسازن و اگر در دا داخل کشور همین مریضات تداوی میشه دوای زی پس از خارج وارد میشه و یک مقدار اثار فراوان کشور از کشور بیرون میشه و به اقتصاد کشور یک ضربه بسیار محکم را وارد میکنه تا حالا ما شاهد از این نیستیم که وزارت صحت عامه به ذریع یک پیام مردم آگاهی داده باشه که در مقابل زردی سیاه یا هپاتایت بی خود ملت واکسین کنه درست است در جمله در پروگرام مافیات کتلوی واکسین زردی سیا شامل شده ده. که او مشمول اطفال میشه و فکر میکنم تا تفلای پنج ساله هم واکسین شدن اما باز هم واکسین زردی سیا هر پنج سال بعد و بر مرحله دوم ده سال بعد باید تکرار شوه به او رایگان است در مافیات کتلوی رایگان است نزد دیگه افراد و اشخاص در صورتی که خودشان یا از طریق دفترای کاریشان یا از طریق مراجع خودشان واکسین میشن او از خود میپردازند تنها برای اطفال رایگان است اما او هم برای پنج سال است مشوره بعدی برشان داده نمیشه که پنج سال بعد دوباره ضرورت به واکسینشان دارن به خاطر که این مافیت دائمی نمیته واکسینی از این میته و وقتی که مافیت پس از بین میره باز شخص مستعد به که به این مرض مصاب شود با اساس پیشنهاد ما برای دولت ای است که ای را جدی بگیرن مرض در حال گسترش است ملت از رنج میبره و مرض است که قابل پیشگیری است دیگه کشورها در مرض کنترل کردن حتی تا یکی دو ماه پیش فکر می کنم حال هم نافذ باشه یا نباشه کشور ایران برای کسایی که زردی سی آی هپاتیت بی داشت تا ویزه صدور نمیکرد به خاطر ازی که یاد تمام شهروندهای کشور خود واکسین نکده بودن و از ترس از که گسترش نیافته به جامعهشون ایره قرنطین کرده بودن دولت هم باید این مسئله رو جدی بگیره برای مردم آگاهی بده که در مقابل هیپاتایت بی و هپاتایت سی خود واکسین کنن هپاتایت بی واکسین کنن و از هپاتایت سی سال یک مرتبه یک چک داشته باشند در صورتی که مسابیت چیزی با وجود می آید و قبل از اینکه صحت خود از دست بتن و تداویش بپردازند دکتر سب شما ما از شما پرسیدم در موردی که آیا تداوی زردی سیاه و یا هپاتایت بی در داخل کشور تداوی در شما گفتین که بله خوشبختانه در اینجا تدابیش وجود داره و واکسیناش وجود داره اما اکثرا در ولایت دورده است با وجود که آمارهای در حال افزایش از زردی سیان نشان میده اما کسی که در ولایت هستن اونا انتقاد این دارن که وزارت صحت آمه و یا مراجع مربوط امکانات لازم در قسمت مرض زردی یا با اونا در دسترسشان قرار نداده و امکانات درست در دسترس نیست در صورت که تخری... تشخیص هم میشه اما مراکز سیحیه مجهز وجود نداره که اینا رو تداوی کنه و اکثرا یا مردم در ولایت دوردست تلف میشن و یا اینکه ناگوزی رو مجبور میشن به مرکز بین و یا به کشورهای خارجی اینا به خاطر تداوی این مرض برن خب وقتی که یک شخص مصاب به هپاتیت بی است و یا هپاتیت سی است لازم است برای او که هر شش ماه به شش ماه و هر یک سال به یک سال حداقلش اگر اقتصاد ضعیف باشه یک سال به یک سال یک چند ماین است که عبارت از وظایف جگر است و ماینه مقداری ویروس است این ماینات انجام بته در همه موارد شخص ضرورت به دوا نداره که دوا بگیره صرف زمان مریض تحت مداوا می که وظایف جگرش بلند رفته باشه و ویروس از لحاظ مقداری رو به افزایش باشه و سبب ای شود که تخریبات در جگر به وجود بیاره به او اساس اینمی ماینات اکثرا در سیستم دولتی ماینات پی سی آر وجود نداره و ماینات عادی وظایف جگر که است به اساس از اون مردم زیاد اعتقاد نمیکنن به خاطر ازی که بعضی که خارج میرن میگه ماینات ما ده هزار افغانی شد یا پانزده هزار افغانی شد وقتی که دولت او را انجام میته یا فرزند یک لابراتور میرن 700-800 ماینات انجام میتن باز یا یک بیتمادی نزدشان به وجود میهه در حالی که ما نزد افراد و اشخاص فقیر باید پروگرام داشته باشیم درست است هم اما مسائل ما میاری در افغانستان پیش برده نمیتونیم اما در حکم سریع کتاب است در صورتی که شما هیچ امکانات به دسترس ندارین میتونین که از روی وظایف جگر که او انزایم های جگر زمانی که بلند میره شما باید ایره مفکوره بگیرین که ویروس در حال تکسر است و رو به افزایش است و باید دوا از مریض شروع شود که تداوی شش ماه بعضا یک سال بعضا دو سال و بعضا هم نظر به شرایط حاد بودنش میتوند مریض تا آخر عمر دوای خود بگیره دکتر صاحب این مرض آیا ساری است مثلا ای که یکی از ازای فامیل مبتلا باشه به زردی است در صورت دست دادن غذا خوردن یک دسترخان به او و یا خوابیدن با او نه ای که مثلا خانم شوهر باشه مثلا خار برادر هم سال از اعضای فامیل باشه نه از طریق غذا در یک صورت که اگر لا دان با غذا با بدن شخص مریض مصاب شده بغ... چی شده باشه یک جا شده باشه آلوده <bugs> شده باشه و شخصی که غذا را میخوره در صورت تخریشات در لسه و بیره خود داشته باشه که واقع یا أو... yeah زخمای میده داشته باشه که ویروس داخل دوران خون شوه میتونه مصاب بسازه که بسیار در یک سطح بسیار پایین است <مت> well <Dassings> حتی از یک فیصد هم پایین تر میه در اجتماعی در دا قول دادن در دا یک جای زندگی کردن سراعت نمیکنه <domestikador> <t> سرعت زیادتر از زی این فرزن امی فعلا ازدواج وقتی که صورت میگیره فرزن یک خانم است بدون از که قبل از که ازدواج میکنن از نامزاد خودی ها یک تستی چیزا نمیگیرن از شخص فرزند اگر مرد مریض باشه او را میتونه به خانم انتقال بده و باز از خانم به اولادها ها انتقال میشه کیر باز یک فامیل زردی سیاه تشکیل یعنی یک طفل که در بطن مادرش از در حاملگی امکان از اگر مادرش مطلب 80% فیصد. بله. فیصد اتمال اشتاد الا نوت اتمال سرایت از مادر به طفل است باز هم یک پروگرام داره مادرهایی که مصاب به زردی سیاه یا هیپاتیتی هستند در انگام ولادت در یکی از شفاخانهای مجهستر باید ولادت کنن که قبل از اینکه طفل شیر میته باز او یک ایمون و گلوبولین است که تطبیق میشه بعد از اون طفل واکسینیشن میشه پس چک میشه که آیا مصاب به هپاتیتی بی است نیست پروگرام شد قسم پیش میره پس بنان میتونیم به بسیار طرق ساده ما این مرضت کنترل و مهار کنیم البته یه از طریق ازی میشه که آگاهی دی شود مردم در جیان مانده شوه و طرق جلوگیری از زیر دولت روی کنه تا که در هم جامعه صحتمند داشته باشیم و هم پول کشور از کشور بیرون نره بسیار افراد اشخاص هست در جامعه که ادای از میکنن که ما با اقتصاد بسیار میفهمیم کل بله. قدرت یک دولت قدرت اقتصادی شمی میباشه که پول از خارج داخل مملکت کنن نه از مملکت خارج شد اما دکتر صاحب شما در مورد آگاهی دیهی گفتین این برمیگرده به وزارت صحت چرا تا کنون وزارت صحت برنامه های نداشته در قسمت آگاهی دیهی برنامه های مفید موثر البته به مردم و یا چقدر در یک بخش کار کرده چقدر آگاهی دیهی داده به مردم تا مردم بدانن در مورد این مرض عواملش پیشگیریش و بالاخره جلوگیری از این ای صد فیصد از وظایف مبرم و حیاتی وزارت صحت است چرا به دنیا امروز طب وقایوی نسبت به طب مالجوی ارجیت داده میشه چرا یک شخص مریض شود که باز تدوی شوه اما زیادتر طب وقایوی است که سبب پیشگیری امراض میشه نمیفهم دولت تیتر پلنای خاص در این رابطه نداره البته در پولیز یو تنها بی و سی نیست که توبرکولوز فعلا در کشور در دا شدت در حال گسترش است های توبرکولوز که کار میکنن متکی به یک سلسله ماینات اف بی ایس یا ماینات اسید فست باسیل است که توسط بلغم مریض میشه این مریض ها معمولا دواهای را میگیرن که تست منفی میکنن با امو اکتفا میکنند مریض تعقیب نمیشه پیگیری نمیشه و بالاخره سبب انتشار بسیار شد، شدیدی شدید مرض میشه که هم یکی از جمله نگرانی های فیلی تی بیس در افغانستان اما ما در چندین برنامه گفتیم تا فعلا ما کدام زکنال از طرف وزارت ساعت دری در رابطه نداشتیم که در مسائل پیشگیری باید یا قدم بردارن حتی مسائل از طریق مسائل دولت نشر میشه که وزارت ستامه هیچ به او توجه نداره اگر شما فکرتون باشه در بامداد خوش دیروز بود یا پریروز مسئول وزارت ستامه وزارت زراعت گفت که انفلوئنزای مرقی توسط زاغا دولت پکتیا آم انتقال پیدا کرده و ما واردات گوشت بند ساختیم شما ببینید که دو موضوع چقدر با هم متضاد است در صورتی که طرف از توسط زاغ آمده در کشور تو چرا واردات گوشت بند بسازینی و خاطر از اینکه گوشت کارتنی میبینین غذای مردم غریب کشور است و او توانمندی را ندارن که از گوشت گوسفند و گوشت گاو یا از غصابی ها خریداری کنن قیمتش بسیار بلند است یکانه گوشتی را که استفاده میکنن طبقه ضعیف کشور همیست در صورتی که او از توسط زاغ آمده قطع وارداتش چی معنا میده بلد. و در صورتی که اگر توسط واردات وارد شده پس چرا مسئله زاغ مطرح میشه این مسائل است که بلد. اولش بعضا فکر باز میداره به ای که دولت های قدر پیشرفته شده که میره پیش زاغه که در عواز و ویروس تثبیت میکنه و به چی شوه باید از واردات که صورت میگیره اول رو این ضعف خود در این مثلا پت میکنن در صورتی که احتمال زیادش از طریق واردات است چرا کشورهای همسایه هم حساب رقابت های منفی میتونن واکسینا چی ویروس وارد کشور کنن و و کنترل از ضعیف است باز مسئله را سر یک چیزی میبرن که او هیچ قابل چینی نیست. چقدر خدمات کلینیک ها و یا شفاخانه های شخصی میتونه در حد میارهایش باشه مثلا شما چقدر مثلا میتونین در مورد کلینیک های شخصی و یا شخصی بر ما بگین که اینا واقعا چقدر امکانات دارن در قسمت تداوی و یا وسایل تی به خاطر پیشگیری و یا جلوگیری و یا تداوی از این بیماری پیشرفت های در این رابطه دارن اما قیمت بودنش یک مسئله است که مردم باز میداره از اینکه به بخش شخصی مراجعه کنن به خاطر از اینکه شما میبینین وقتی که تنها فیس دکتر یک مریض وقتی به کلینیک شخصی میره محاسبه میکنه اما این را محاسبه نمیکنه که این نمی کلینیک را کی شخص گرفته ما چقدر کرای از این میشه که میته فرضاً مسارف برق از این چی میباشه ماش کی به کارمندا و یه خود میپردازه این میو کلش سر مسائل ارزی خدمات تاثیر میندازه و ماینات قیمت میسازه با او اساس است که در دنیای بازار آزاد رقابت است یعنی باز یک سرمایه گذار دیگه می سرمایه ارزان تر از او خدمات ارزان میکنه به میشکل قیمت ها کنترل میشه تونیم در این قسمت امکانات خوب داریم اما به شرط از که همکاری بین مریض و دکتر وجود داشته باشه یک مریضی است که مریضی طول عمر است وقتی که مزمن میشه تا آخر عمر باقی میمانه نزد شخص و بعد امو شخص مریض دکتر خود تبدیل نکنه و خاطر ازی او مسئله است که قابل تشخیص شده است و قابل چی می باشن. یک مسئله که اکثرا ما در مشکل مواجه استیم در بخش صحت ایست که مریض به یک دکتر مراجعه میکنه بعد از او باز میره پیش دیگه دکتر تبنده داخله نظرات متفاوت میباشند در نظر واید نمیباشد نظر به فرش بودن یا عبدید بودن یک دکتر تا دکتر دیگه تفاوت های می نظر به سلیقه های تدوی فرزن یک مرض به چار پنج میتود تداوی میشه هر دکتر یک میتود خاص انتخاب میکنه او را مردم عام نمیفهمد در این رابطه که چرا دکتری دوارداد چرا این دکتری ای داد معمولا بیترین راه برای مردمی است وقتی که در نتیجه دوا خوردن اول باید خود دکتر به مریض بگه که دوا بعد از چند روز تاثیرات خود شروع میکنه مردم زیادتر انتظار داره, داره. که شو دوا خورد صبح جور باشه این امکان نداره بعد از اون میاده که دکتر تعین میکنه که فرضاً یک هفته بعد تو صحت میشی مهم. اگر صحت نمیشه پس به دکتر خود مراجعه کنه مهم. که دکتر سیب تو خودت هم گفتی با چون تداویا آه... آپشن های اول و دوم و سوم خود داره فرزن نمیشه مرقه میشه هم با تابلت تدویش با پیچکاری و مگم زمانی که در مرایل ابتدا نمیتونی پیچکاری را به مریض توصیح کنی اما تابلت میتی در صورتی که تابلت موثریت نداشت باز دکتر به با پیچکاری دست میزنه با او اساس مردم باید در این قسمت توجه خاص داشته باشن و با ارتباط باشن با دکتر خود و مشکلاتی که در سیر تداوی می آید جانبی دوام باشه یا رضایت کامل حاصل نمیشه باید دکتر را به جریان بانند تا دکتر در مرحله بعدی برای مریض توضیحات لازمه را بده که دلایل چی است دکتر ارزیبی های شما در موردی که در سال جاری چون مرزای دی قسم بیماری با شما مراجعه کردن چی رو نشان میده آیا افزایش یافته بیماری در بین مردم و یا یک کاهش مرز به شدت رو به افزایش است <تصفح> تقریبا آه، ما آمار دقیق نگرفتیم <تصفح> مثل بعضی از کسایی که در دولت است دستی آمار میتن ما ثبت راجسترشن ما ضعیف است در حالات های مختلف دیده میشه در حدود تقریبا میتونم گفته که سی فیصد نفوزه گرفته در هر ده مریض یا دو مریض یا یک مریض یا سه مریض مصاب زردی سیا یا سفید می با. که ما خودم شخصا هر مریضی که به هر لوحه مراجعه میکنه من ما این دو تست نزدش می صرف نظر بالخصوص بعضی وقت میگن میگن اقتصاد خوب وقتی که یک آدم غریب اگر واکسین میشه از او بسیار ارزان میفته نسبت به ای که مساب میشه به مرض و باز پولش اگر نداشته باشه حیات خود از دست میده دکتر سب گزارش های هم وجود داره که اگر بیماری زردی سیا یا نشه و بالاخره پیشرفت کنه پیشرفت کنه و پیش سرطان جگر تبدیل میشه کاملا کاملا میتونه سبب سیروز جگر شوه آه. و همچنان هپاتوسیلولار کارسینوما شوه در صورتی که تداوی نشه و نمو که وقتی که شخص حیات خود از دست میته وظیفه جگر فل میشه و جگر وظایف خود انجام داده نمیتونه و تحول به قباست میکنه سبب سیروز جگر و یا هم هیپاتو سیلولر کارسینوما و در صورتی که اینی مسئله با وجود آمد باز دیگه تداوی هیچ نتیجه نداره تداوی عرضی است که یک شخص دقل آرام نگاه میشه و بس خلاص <applause> در آخر بصفت یک متخصص داخله پیام شما به مردم چی در مورد بیماری دردی پیام به با مردم معیی است که هرچی زودتر کسایی که واکسین نشدن برند خدا به این مرض واکسین کنن این واکسین ازی به طور میشه که در مرحله ابتدا تست میشه مریض وقتی که تست شد در صورتی که مصاب مرض بود خو مریض است دیگه تحت تداوی مرض باید بیا در صورتی که مصاب مرض نبود واکسین میشه واکسین ازی دست سه مرحله متفاوت میشه یعنی جای به جای یک واکسین میشه یک ماه بعد واکسین میشه و شش ماه بعد همی سه دوره بعد از فاصله 5 سال باز دوباره تکرار میشه و بعد از فاصله 10 سال دوباره تکرار میشه و باز بعدا هر ده سال میتونه که یک شخص اگر توانمندی داشت خوب اگر نداشت دوره سوم که کرد احتمالا تا آخر عمرم کفایت میکنه اما باز هم اگر توانمندی باشه هر ده سال بعد باز یک سه دوره واکسین خود کس بگیره بهتر تر است دکتر دکتر ما گفتم که در آخر پیام شما را گرفتم اما یک سال دیگه هم میخوایم داشته باشم که مبتلایان بیماران مبتلا به زردی سیا از چی چیزا باید پریز کنن کدام نقاط در نظر بگیرن تا که نصحت یاب شون و مرضشان سرایت نکنه به دیگه اعضای خانوادهشان ایشان که مبتلا هستند اگر مرد می باشه یا خانم می باشه هر چیز زودتر دیگه اعضای فامیل خود به خصوص <تصفح> کسایی که کتش نزدیک هستن او واکسین کنن تا از سرعت مرض به دیگه اعضای فامیل جلوگیری شود در قسمت پریز پریز خاص نداره این مرض اما در زمانی که زردی نزد شخص به وجود می باز روغن پریز می شد تا مدتی که زردی نزد شخص از بین میره و بعضی دواها در پلیش توصیه میشه و همچنان مادری که مثاب به هیپاتایتبی میباشه یا زردیسیا میباشه در قسمت فرزندان خود و در هنگام ولادت توجه به ای مسئله داشته باشه تا حدود زیاد تحت نظر یک متخصص باشه که سرایت از مادر به فرزند نکنه و یا اگر یک شخصی که فرزند نو نامزاد شده و خودش میفهمه که زردیسیا داره طرف مقابل خود به یک شکل اه. واکسین بسازد تا اثرات مرض از یک شخص به شخص دیگر دیگه در صورتی که یک خانم مبتلا است به ویروس زردی سیاه و شوهرش از اطلاع پیدا میکنه مثلا شوهرش واکسین میکنه خدا ما. باز این صورت میتونه که مثلا خانم شوهر با هم نزدیکی بله بله, بله. فقط صرف برای مو شش ماهی که تا که انتی بادی به وجود میاد خونشان و تا, تا یک شرایط مخصوص میتونن باشن وقتی که انتیبادی در خون به وجود آمد دگه شخص که واکسین شده اگر زردی یا داخل وجودش هم شوه بارد. او را مصاب نمی اما انتیبادی که در خونش هست ویروس از بین میبره به با او اساس می به شکل عادی زندگی خود داشته باشن هیچ کدام مشکل نداره تشکر با تشکر بسیار زیاد از دکتر محمدی ما توخی که در بحث ساعت با مقدن. بس این ساعت ما بود در مورد زردی سیاه و سفید و چگونه باید ما جلوگیری کنیم و یا اشخاص که مبتلا هستند به این ویروس کدام نقاط مد نظر بگیرند و چگونه و چه باید زودتر به مراکز صحی و دکتران مراجعه کنند تا اینکه جلوگیری و باوجود بیاید بین اعضای فامیل و اطراف ما مثلا جامعه و همچنان خود شخص صحتیاب آب شود دکتر صدای این مورد بر ما معلومات کافی دادن و خدا کنه بینندگان ما دیده باشند و شنیده باشند و همچون کسایی که مبتلا هستند به این ویروس همچون نقاط در نظر گرفته باشند برنامه آغاز روز باز همه دوامه دارد اما بعد از وقفی کوتاه. دغه قدرمنو نن خو بیام دا سلام وړاندې کول سره تاسو سره غوا خلاص ویم از موږ خبرونه تر لاس ووجه پوري دوام لري په دغه خبرونه کې وړاندې بیمې په بیلابېلو موضوعو باندې لبې لبېلم معلومات سره باسه خبري اترې لرو تر څنګ په ولایتونو کې لغبلو خبري اعلان سره اړیکه نیسو د ولایتونو د امنیتي وضعیت په اړه په ټولیزه توګه د اقتصادي وضعیت هم د رنګ ټوله نیس وضعیت په اړه باسه خبري اترې د غوځخ جزئیات معلوماته خللو له تاسو سره شریکو تر څنګ په زینو مال متي برخو هم خبری کو او خپل خبرونه کی مو دغه برخو ته هم ځای ورکړي دلته څنګه چې نن مو د نشي توکو په د تولید خاچق پروسس او هم درنګا ده استعمال او دا چې څومره کسان په دغه نشي توکو باندې روغ دي د څومره کسانو درمل نه شوي ده په دغه باندې غواړو تاسو جزئیات شریکو په افغانستان کې نشئی تو کې یو لਹਾغو ټوک او څلې چې اکثرا د وایت او ګاټا نش... وسلوال مخالفین پورته کوي نشئی تو کې اکثرا د افغانستان په نام نوم کې کی کرل کیږي چې کی اکثرا د ਕਰਨې په نام د افغانستان په نام ولایتونو کې ډیره زیاته ده تر کېلې چې موولکي کې شاوخوا 3 میلیونه کسان په دغه ټوک باندېښت شوی دي نا تقریبا هر کال د دغه ټکو په وړاندې مبارزه ولکې چې د قاچاغ تولید او پروسس پر وړاندې مبارزه روانه ده په هغه شکل چې ساكال ولکې چې د دغه ټکو د تولید پروسه او قاچاغ پر وړاندې جدي مبارزه روانه ده ناتو هم ویلی وو د ناتو هوایي پردونه د نشېتوکو په د پپ د پروسس تولید په با با مرکزونو باندې روانه ده دغه ناتو سقال پریکړه کړې ده چې د نشېتوکو مرکزونه په نامنو ولایتونو کې چيشتون لري په هم د وسلوالو مخالفینو عیدتی سارښینا بلکې دغه وظ피 او پروراندې مبارزه وکړي تقریبا د یو میاشت مخکې ناوټو ویلې و چې دوی د نشې تو کو یوصلت دیش مرکزونه المنځ وړي دي په لدغو مرکزونه تقریبا وسلواله مخالفینو ته عیدتي سرچینه بلل کړه مالی سخت مالیزيونو هم په وختي ښه خو په افغانستان کې درې میلیونه وروګ دي کسان په دغه ټکو باندې اخته دي اکثره ځوانان دي او معمولا موبیل کې اکثره هغه ځوانان دي چې گاونډي ولایتونو ته ولایت هيوادونو ته تللي دي لکه مخصوصان په ډيري برخې له ایران څخه بلخ ولایت هم د ریپورتونو په اساس د بلخ ولایت لاله دی راضی حالت زي په نشي ټکو باندې وروګ دي کې کی عام به تر زیدلته افغانستان کې او دغه کچې د هر کال په تیریدو سره ډيري کې دای وډيره په د دې د تا اکثرا کسان چې په دغه نشهي تو کو باندې روغ دي شي وي په ډېر تاسف سره متاسفانه هر ځل چې دوی تدوي او درملنه کوي کې عامه د ډاکټرانو په وینا اکثري ل... سلو کسانو تخې نه چې په سلو کې 90% بیرته په نشهي تو کو باندې روغ دي کې کې مخصوصا اکثر موارد کې دا د کار علت د خودل کېږي چې ولې پختن شي کله ډاکترانو او اکثر متخصصینو څخه کېږي ولې نشي د پنشي تو کو روغ دي کسان یو ځل بیا یا هم فضلونو باندې دوی د دوی درمان نه کېږي عامدوي بیا هم پنشي تو کو باندې روغ دي کېږي علت یې څه دی اکثرا فقر بیکاری او بيوسلي بی یو له هغولو ملونو ته چې د نشي تو کو روغ دي کسان بیا هم اهدف له thermal energy ورسا او زکاره پات کی کی بیکاره پات کی کی او فقر دوی زفي د دې لپاره دوی به هم ارکی کی, کی چې یوزر به په نشي تو کو باندې روغ دي شي ارقام و شمېرې د خې شاخه درې میلیونه کسان په دغه حکومت باندې په افغانستان کې روغ دي اکثره ځوانان دي هټو الکیګ ماښمان هم په دوي کې مشتون لري او په هغه پیمانه باندې چې دوی په افغانستان کې مشتون لري په پا هغه پیمانه باندې دو دوی دوی ترې سیدګي نکې کې او روغتي مرکزونه چې دو دوی د درملنې لپاره بایاد شاید ووږي او په هغه شکل باندې په دوی باندې کار وکړي ځکه چې دوی یو ځوان قشر, قشر او دا افغانستان راتلون کې د همدغه کسانو په لاس کې دی د همدغه ځوانو قشر ته تر لاس نه دی د دوی دو درملنه نکېږي په په حدیثو قرآن شریف کې هم دغه شی ودی آیتونه راغلي دي دمانه شوی د نشیتو کو سره کټم ا دغه شیته کو کارونه خشنه د اسلام مبارک دین له نظر حرام دی خود دې ترڅنګ مو محسا او رام جون هم بربادوی په د قرآن کریم او حدیثو له نظر هم په دغه ریپورت کې دته یادونه شوی دا چې د حضرت جبرائیل علیه السلام تخراوی یاد شوی هر نه شی راوړونکې او مستویرا او سنګي چیز حرام دی یعنی هغه څه حرام دي چې په نشکی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هم فرمایي توک چې یو کوټ یا د شراب او وسخ نه الله تعالی به ور باندې لړمان او مران مقرر کړي یعنی په قران شریف کې هم د شهیدو کوڅه استفادہ حرام ګڼل شوی او چا چې شراب څښون کوتا پور ورکړ هغه د یو مسلمان په وجوه لو کې راسته وکړه او توک چې د شراب څښون کې سره ناس پاسه یعنی او سیدنه کوي نو د قیامت پر ورځ په داسې حال کې ړوند پاتېږي چې هیڅ دلیل به هم نه لري د سګریټ سکول یو تر ټولو zarar زر... nak هوبات عادي د بدن هر قری اغېصمنوي او د هغه غری د خرابیدو لامل کیږي د وقایوي ور مېرمنو تر ټولو لوي عمل دی مثلا هر کال واځ په امریکا کې 15000000 کسان د ولګي 15000000 کسان وژنې ایوازه د سګریټ په افغانستان کې متصفانه د سيګريټ و څکول یو معمول عادت باندې ګرځې ده مې نه هیڅ ډېر عادي عادت چې هر څوک ورشي هاتا وړم شومان هم چې سن سن عمر یې تر ډېر لسو کلونو وی 12 لسو کلونو وی یا شاید هم تر دې لوړ یا ټیټ عام لږو نشې تو کوڅه مې هم سيګريټو څخه استفاده کوي پراندې مې ویللی تر خپرونې لیدونکو طالبان په افغانستان کې د نشې توکو د تولید پروسس او فابریکو څخه ډېر وسلوال مخالفي ګټه پورته کوي تر والکیږي طالبان هر کال 200 میلیونه له دغه نشې توکو څخه تر لاسه کوي په نړیواله ټولنه هم یو لمو خوې څخه دا وچی په افغانستان کې له افغان حکومت څخه دغه غوښتنې کول چې د نشې توکو سره کلکه مبارزه وکړي أما په هغغه شکل باندې چې نړۍ والټونه هم خپل رول لوبولای وي اي تر وڅې ان دې لوبولې په دې ورسې یو کې نټو ویری چې دوی حوارې په فنسان کې د نشې ټکو د کاروبار احاربا کاروبار یانو پر وړاندې مبارزه وکړي او په بلن حکومت څو وختونه کړی و چې خال شغرونی سي او دا غوي سره قانوني چلانده وکړي د دې ترڅنګ دوی به د نشئ توکو مرکزونه المنزه یو سي هواي بريدونه پایل کړي او ولکې چې جدي مبارزه په دغه برخه کې روانه ده تاسو هم انظرو نو کې ګورئ قدر مونږ لیدونکو پنه شي تو کو د روغدو کسانو انظروونه ګورئ د کابل پولیسوخته ام درنګ سينو پامیر برخه کې زین زيونې د شه حالت ډیر بعد وزيات کې دوی په قرار لري اما ول تر ول څه پوری ته روختیا وزارت په دې برخه کې په هغه شکل باندې چې باید کارته سره کړی وای نه دی کړی لاند دمنې سوه تر لاندې د مې ور سره به هم بیرته راګرځم بیا هم تاسو سره غواړم بیرته خبرونه نه کوم چې د مې مو ویل سموخه د خبرو ونې تر لاسه به جوړ پوري دوام لري هغه زروس خبرونه د په دغه خبرونه کې پوبلاپلو موضوعاتوباندي امنيتي موضوعاتوباندي اقتصادي موضوعاتوباندي ټلونيزم موضوعاتوباندي ترڅنګ پتافريم موضوعاتوباندي باسب خبري اترې لرله بلاپلو ملمنو سره او لغړې خبري لرله سره هم امریکا نیسول د ولایتونو د امنيتي وضعیت په اړه هم د تاسو سره جزيات شریکو ډیرو مقدارمنو لیدونکو په استودیو کې الماس را احمد شاورداک د بابوربند ساتنې او ترنۍ د مؤسسي رئیسه سید بابوربند په اړه په مسره جزيات شریک کړي د 13 ورز ویل کېږي د فبروري 14مه ظاهر الدین محمد بابر لکلیز سره سمون خوراله په چې دغه بابر باندې هم د نوم باندې نومول شو او په دغه مناسبات باندې د خغلی وردک مورغختي او جزيات ول دوی ته واخلو دو باس ول دوی سره کومه تسخره خلاصوي انا تاسو نه مننه پرخه خغره ورده کده ظاهر الدين محمد بابر په اړه کله څو جزیات راکړې د شخص شخصیت څو څنګه کابل ترغه څنګه مفکورالته په پلای شو او څو کله څو لکثر لمکو ولیدونکو سره جزیات بسم الله الرحمن الرحیم اولن درنو هی ودوالو خپل خریانو ته سلامونه او انکه هی له وړاندې کوم د ټولو دې سهار بخیر وو ام لکټوس چویل زړدی بابر بند ستانې او ساره ندی موسې رئیس يم او درونهیو ډول کول خاريانو ته تفریح او فرحنګي خدمتونه وړاندې کوم دی بابر بند لکټ څنګه چي تاسو ویل دی جهانګشاه او امپراتور زهردین محمدي بابر لاره نوم سره پیوان لري په <تصوح> 10 لسنه د फेब्रुवारी به د زوکري 1500 15 د رشم او رازدا زکه چې دای په 1000 اته اتیوم هجری چې په 13 اتیه میلادي کال سره <متحة> سمون لري دا یې د اندیجان ازبکستان مملکت کې یو خارکی اندیجان خارک زیګدلې دی او دی قطلوک نگار بیگم چې دی د موروا او دی عمر شیخ زوی او دی د پلار دی بایغي وخت دی فرغانه د ازبکستان حاکمیت درلوده کلیچی د دا. وځګه ده نو ترڅور لس کلنې پوري دی د پلار عمر شیخ ژوندای وو او کلتچر پلار يم مرشو نو دی مور دی اوخیاره په نتیجه کې چې مورې دای دی د حاکمیت د پاره ونوم او دای دی د اندیجان او د فرغانی حاکم وغرزیده په دې ترتیب سره امغه عام متل دی چوي دی هر سترو شخصیتونه ترشاه دیوي قوي خزي لاس وينو د دي د قوي مور په حمایت باندې د وکول شوي چې په مغه سور لسکلني عمر کې چي د حاکم شو او دی بلار وکمنې تر لاس کړله د وکول شوي د مور په همکاري باندې د نیت وکاو تصميمونو چي د باید بلاخره تاشکان او په دي ترتیب سره سمرقند هم باید تخپل قلم دا جزو ګرځوي د سمرقند نیولونه ورسته تقریبا اصل رازی د سمرقند حاکم هم پات پاته کی گه. خو د شیباني خان د استرادي جنگ او جګړو جنگ په نتیجه کې دای مجبوري کې شکست خوري او د افغانستان شمالي سند او بیل هر دي او مو سند غاړو ته اقبنیشینی کوي او په دې ترتیب سره رضي افغانستان ته او تر کابل پورې را نسیګ سرنګ چې دای کابل بدون د جګړو جنگ او قتل خون او خونریزینه فته کوي په دې ترتیب سره د کابل سره او د کوبلیاونو سره مينه زیاتیږي او د دې کابل ځواک او رهبری هم تر لاسه کوي او په دې ترتیب سره ورو ورو لمغه وڑسن څو ور لاس څو ور لاس کول عمر یې درلوده پ پنځله څو څلورم ملي ادې کال کې دای د کابل ووکمنی هم تر لاسه کړی او خپل ووکمنی بل اخر تر غزنی هم داست تر هراته پوري هم وسات ورکوي او تصميم نيسي چې خپل قلم راو او او د نفوسه باید زیات شي له هراته پر غرزی دو سر کلچ دای په هراته کې دي تی موريانو هغه برام او عظمت او هغه کورونه کوم چې دی د اسلام اسلامي تمدن او د پاره کړیو په د باندې اثر اچوي هغه باغونه چې په سمرقند کې په هرات کې د تیموريانو په وخت کې موجود وو رازي راگرزي کابل ته د کابل پښو حاکم تصميم نيسیټ چې کابل يون او د پاره باید یو شنس صها او یوشین باغ باید ورغوی په با دې ترتیب سره د گزرگاہ منطقي ته چې اوس د ومه نهه یې پورې مربوطه د د ټوپ د تپې ترشه د دې دې غرترشه دغه باغ چې اوس دې د لنامه سره پیون لري د کوبليونته د تهفي په شکل باندې د ریغوی او د باغ جوړوي ګرچ ویل کې د باغ دی جوړولو په ارتباط باندې مختلف ادعاوي دي څوک ویل ځیني معحقین او مورخین ویل چې دا باغ اصلا ډیر ورستله ده د مسیح جوړ کړې ده ولی پر ډیر مورخین پدې باندې هم نظر دي چې باغ خپل دیده په زمان کې اولين باغ دی د ګورګانیانو یا د مغولانو د بابر په خپل باندي جوړ کړي دي زکه چې دا تپه په خو هم ارغوانزاره تپه واښنه تپه او د میلو ځای وو چې کابلیان به د میلو د پاره راتل نو زکه بابر هم همدغه ځای د باغ د پاره مناسب ګڼلای دي دا باغ چې په 1560 میلادي کال کې د پواستا باندې جوړ شوای دی نو د هغه وخت تر اوسه پورې د کابلیان دپار را واقعا امه اصچده ارزو درلودله باور ارزو درلودله در چې د باید کابلیان دپار د تفریح چکر او سایلو ساتري خځوي او سیمه له ځای باید ووسی یقینا چې د کابلیان دپار د په وخه تفریغا او استراحتګا باندې تبادله شویده باغونه شنه ساحه او پارکونه په پا حقیقت کې په ټولو دزیز په ساحو کې یو انساني ضرورت دي فرهنګي ضرورت دي کله چې انسانان به خصوص په پا پایتخت کې به خصوص په غټو خرونو کې کله چې انسانان تفریح وظیفې تځي کار کوي او زحمت ګالي په ټول د وراست کې نو یقینا چې ډیر خستګيږي د یو ورټیا ده د یو ضرورت دي چې انسانان نو هغه او چې بابر او د بابر کورنۍ د باغونو انکشافت ډیره توجه کړي ده زیات باغونه زیات تفریغاوی جوړ کړي دي ویل کی چې په کابل کې او د افغانستان کې هم ته سورلس نتر اولسوب باغونو دوی جوړ کړي دي او افغانانو ته په میراث پری خې دي همداسي بابر او دغه دودمان په هند کې پټوله هغه ام قلمراو کې چې د دوه تر ادارې لاندې د باغونو انکشاف او اسلامي مدنيت دی د د د پام وړ خدماتونه کړې دي ز تازه له هندستان راغله او د جيمي کې کلا کلا په دې خاطر باندې چې لوظيفوي مسؤلیت سره زم ما د سرخورینو کلا د بابر او د بابر د اولادې غه لوړتہ مدون او میراث هغه ساختمانونه مساجد زیارتگاوی او چې مثلا لال قلا او تاج محل دا د اسلامي مدنيت او د اسلامي فرهنګ هغه لوړی نمونې دي چې د جهان اسلام ته په میراث پرخې دي او په ترتیب سره سره ټول جهان اسلام باندې په غي باندې و بيارید که په مشخصه توګه باندې راشو هم هرڅ چې دوی په کابل کې د باغ مقابللیانو ته هدیه کړای دی د وښنه ساحه چې سهار له و بجونه د موځګر تر مخامه تر اوزانه پوره د کابل خاريانو په خدمت کېده دا, دا هم د خپل موجودیت په دوران کې مختلف حوادث او مغه وضعیت په شدید باندې تیر شوې دي ځکه په یګو چې افغانستان مختلف بحرانونه او مختلف حوادث تر کېډي دي نو په دې ترتیب سره دا غو هم دي حوادث او او بوهرونو په نتیجه کې ورتړي زیان رسیدلې و مننه کو ورداښ ورداښ صاحب په کاول کې تا تفريحي زیان رسیدي خو کېډي زیات نه شویلې یاما په هغه شکل باندې چې باغ بابور دی نور زیان نه دي تو پیرونو یي پڅ کې دي او د با، باغ با، با بابور باندې څډول مديريات کې چې اکثره خلک حالت ارزوي او تاسو حساس او حساس باور څډول تاسو د خلکو باور تر لاسه کړای دي مهم ده غوړندې په خنې خبری په دوام مو وایم چې د باخ د حوادث په نتیجه کې ورانښوي وو د کابل جنګونو ورته ډیر زیات زیان رسولای وو تاريخي بنیاډونه او ساختمانونه ورانښوي وو شنه وني او چمنونه کاملا تخریب شوی وو په 2002م میلادي کال کې د اهان فرهنګي بنیاډ د شوروالي او د اټلاد فرهنګ له وزارت سره دی موافقه په نتیجه کې د باغ بیا ورغو د پنځو کلونو په نتیجه کې 2002ه تر 2009 پورې د باغ بیا ته ورغول شو د تاريخي بنیاډونو لکه ملکه مانه خپل د بابر قبر ته ډیر زیات زیان رسیدل او د کاربون سره حرم سره دی ولون د باغچه ډیر زیات خراب شوه وران شوه په دې ترتیب سره اولنن تاريخي بنیاډونه جوړ شول ورثه شنه ساحه او وني هتا وني وني د بابر د بابرنامه د دغختنه په اساس یو د توسي په اساس باندې زکه بابر د ځنه یو یو, یو تاريخي میراث چې بابرنامه دي د هم پرخه دي چې په کې د ژوند ټول کワイف حته د باغ په مورید باندې دي باغ باور په مورید باندې دي توصی موجودی دي څنګه د باغ ورغه و کومي وني پکه شنيکړي وی او کناولې نو موږ د باغ بیا تر دیغه لوسیت سره مطابق د مغو فرهنګي او تاريخي اسالات په اساس باندې دي ومنظم کمیسیون په تنظيرات لاندې د باغ بیا تر ورغه په 2000 کال کې را به شم د تاسو د سوال په مشخص ځواب دی پاره چی په 2000 کال کې کله چې باغ دی د بور سازې لپاره روسینه خلاص شو جوړ شو نو تسمیه ونیول شو چې په ډېر مسؤلانه شکل باندې دی او خان فرهنګي بنیاد د افغانستان له دولت سره یو دوا م موافقتنامه هم لاسلیک لچدی موافقتنامی په نتیجه کې د باغ دی مدیریت په حق لباندي یی تصمیم ونی وو زکه د عظیمه سرمایه‌ګوزی چې دلتوش ولا او دای و فرہنګی موسسه چې دلته جوړه شو د تفریحی شین پارک چې دلته ورغول شو نو لدینه باید معقولانه شکل باندې د کابل خاریان او دفاع وطن دولت د څربہ دي حکومت په شکل باندې باید د هدیه شوی وي دوआम موافقاتنامه اصلا د مديريت په حق له باندې تصمیم وني واچي باید د باغ درست مديريت شي او د له دي شني فزانه او د باغ له دغه سهولتون نکوم چې د ملکي مونايده کورون سرادي پيليون دي د ميټنګ رومونه لري فرزن سلونونه لري او کلی فزال لري د فرهنګي فعالیتونو د پوره دي جشنونو د پوره د ملي او ورځو او مذهبي ورځو د منځ منځون د پدې کې جوړیږي نو په دې ترتیب سره دا د باغ بابر مديريته تسمونه چي باید ده او غیر دولتي موسسه باید ورته جوړ شي د باغ بابر د څورنې او ساتنې مدیریت ته خو <applause> زه با... خاله ورتاګ ته باند دولتي دی کی غیر دولتي دی او په دولتي دی په خو با په دیرلس او یو لسم کال هجری کال ک دینار درخان د فرمان په با اساس باندې د کابل شورواله ته وسپارل شو د دي دیرلس او یو لسم کال تر 2000 کال پورې د باغ مدیریت د شورواله کابل شړولې له خونه کېده پدیرلسو په 2001 کال کې 2008 کال کې کله چې څنګه مو ویل چې باغ دوباره سازي شو نو ورتazion راسته درو د کابل جنگونو په او یوم یوم کلونو کې اختصا په پیادوی چې کابل کار کې جنگونه وشول خپل منځي جګړې وشول دغه په نتیجه کې دا باغ کاملا ونړان شو د جنګ او جګړو په اول خط باندې تبدیل شو وای وو نو وخت چې ورغه ولشو تس민 پدیونی ولشو چې اوس هم د کابل خاروالی ملکیت یو پارک دی شین پارک دی چې تنها مديريته دي موسسه اخوانه غیر دولتي موسسه چې راجسترسوی موسسه ده په اقتصاد وزارت کې او دیو بورد له اخوانه اداره کې کابل خاروالی چې مالک دی ملکیت دی او اطلاعات فرهنګ وزارت چې د تاريخي اوبداتو ساره نه او نظارت او رهبري په غاړه باندې لري د اتلوت فرهنګ وزارت د 3 نفر چې یو مهم ساره دي دوه رئیسانو نه دی, دی په شمول دي اوبداتو د رئیس ابوسي صاحب او د بنیاد فرهنګي آغا خان د 3 نفر یو رئیس سره دي دوه معتبر اعضای د 9 نفر برډ لري او ز او زمارتین مو غ اجرایی مسؤلیت لرو چې د باغ باید مدیریت شي ولی مسؤلیت او گزارش دی هم برت ده چې باید برت بورډ دی چې موږ د پاره پالیسی او د پاره ستراتیژي جوړوي او موږ د دې ستراتیژي او د دې پالیسی د تطبیق مسؤلیت په واړه باندې لرو مله کو وردا صاحب کلک څنور جزئیات هم راکړی هر کاله تومره خلک دغه باخت مراجعه کوي په حکومت راز مخصوصن ډیر خلک راځي او اویې د تومره دي او اویې د چا جپتې تسهیل دولتي د دولت دولت اویې ټول د دولت د دولت تزي کنه په خپل باندې هم لګختونه کوي هر کاله خ خبره ده بهتر ده چې په دی باغ په فرهنګي او تفریح اړخ باندې لګډیر وږي نسبتا اوایدو ته خبره پدې کې ده چې لکه چې مخکې وویل کابل پایتخت ده دغه زه غړو دین محمدي بابر ولی کابل د خپل ځان لپاره حتی د مقبرې لپاره د دلتا دای باید دلتا دای ومره په دی لیکه په اگرا کې ولې وصیت وکي خپل ژوند کې چې باید د پښوال خار کې خښ شي نو کابل په جنگونو کې وران شو ورته زیان ورسیده کنا کابل هکله خار و د تمدن خار و د فرهنګ خار و د هکلا او زیبای خار و کابل په پټوله مرکزی آسیا کې نوم درلوده نشان یې در درلوده نو د مخ کوله په لحاظ باندې وو چې دخه او هوا په لحاظ باندې وو چې بابر په خپل ژوندون کې کوبل ته ترجیح ورکړل وی ول چې زباده د ممرای باید په کوبل کې خیر شي پندې باغ کې باید خیر شي د وصیت سره سم د پندغه باغ کې خښ دی په 15 سم پوره کې د قبر دی او دابات هم د د پنامه باندې یا دغه ټولو 550 550 کال کې چې د و باخه په دغه تقریبا تقریبا 500 کال کې چې د دلته وسخخه دی نو په دې ترتیب سره د باغ یو تفریحي باغ دی د باغ یو فرهنګي باغ دی لکه مخک مو چې وویل په تفریحي لحاظ باندې په یو کال کې هدي عقل هدي عقل یو ملیون نورینا او خځي ځوانان اطفال شاګردان مجتمعي ګروپونه دولتي او حتی بین المللی خارجی لوړ رتبه هيئتونه میلمانه کوم چې د افغانستان له دولت نه لیدنه کوي افغانستان نه لیدنه کوي کابل ترাজি د جمهور رئیس یا فرزان اجرایه رئیس او نور وزارتخانو سره نه دوی لیدنې کتن لري نو ترجمه ورکوي چې باغ بابر تراشي <تصفح> په دې ترتیب سره په یو،, یو کال کې په تیر کال کې هم یو میلیون او دیرځه نفر په 2018 سم کال کې ل باغ بابر نه لیدنه کړیو صح کول هم تقریبا یو میلیون نفر چې ویله شم چې 900 او 1000 نفر ل باغ بابر نه لیدنه کړی دا تقریبا په حدودي 2000 شاګردان و و او مارسلین په په صح کول کې 2000 ولسم کال کې د وی لا باغ بابر نه تراغلي دي او په باغ بابر کې منظم گردش او سیاحت کړي دي د شاګردانو تور او د شاګردانو ټګ او راټګ باغ بابر ته د تعليمی پروګرام یو جزء دی موږ له د پوهنې وزارت سره او د خصوصي او شخصي مکاتب سره دی م... یو پروتوکول لرو چې باید شاګردان هر کال راشی په باغ باور کې وګرځي او په باغ باور کې هم مودې دوی د پاره رهنموګان لرو ام راضی د <متحدث> نارینه و د پاره او د نجونو د پاره هتا خزینه راهنماله روچ دی په باغ بابر کې وګرځي او د دوی د پاره باغی بابر هغه سہولتون او تاريخي نهادونه ورته معرفي کړي ورته صاحب د سہولتون په اړه هم کله صاحب معلومات <متحدث> راکړي مقاولدون <متحدث> کو سره شریک کړي څومره سہولتون لري مخصوصن ځوان نسل ته مخصوصن هغه کسانو ته چې ته سړندوی لري چې د پانتون موحصلین د خونځیز تکون کړي د دو دغه کاسانو لپاره د باغه بابر سلوتونه سدي اولات تر ټولو مهمه خبره تاسو ګوري چې متاسفانه زموږ د دوښمنانو د زیديت په نتیجه کې د دوښمنانه سیاست په نتیجه کې تاسو ګوري افغانستان خلونه او د کلو نه په جنگ او جګړو او بحران کې ژوند کوي په ایتحت په خاص شکل باندې اوس د دوښمنانو د دغه مغرضانه سیاست هدف ګرځیدلې نو د کموم وخت کې چې ول انسان تفریټه ضرورت لري باید تفریح وکړي چکر باید وو وهي لښنو باغونه او پارکونه نه باید لذت یوسي سره گی وضعیت په مقابل افغانستان کې امنیتی لهالته تهدیدي ولی خوشبختانه خوشبختانه خلک حز زایته دي چې البته امنوي alternation wi aw po go ze ke dui ashaish tafri ashaish ta zarurat lari sukun ta zarurat lari aramish ta zarurat lari baq babar mudiriyat hatal was koshish ka wo che khalko ta di position parki pa di baq ke di nur o tul shne faza gulan o khaista o wuno aw syuri patank ke tarjuno na awal aw muwarta yu na wa سکون او ارامش فضا ورته مساعده كو. نو د دېغه ارامي فضا د پاره د چې زموخ په تشکیل کې یا زموخ په مديريتي تشکیلاتو کې یو مديريت په نوم د مديريته عملیاتي یا ديږي زمو سره د اف... افغانستان دولت منل دی چې د باخ داخلي مسؤونیت به خپل د باخ د ټیم په واسطه باندې د مديريت په واسطه باندې به تامینې موږ په باغ کې دغه ټیم چې موږ درته وویل د په حدودي وګوښي نه فر محافظین لري البته ګردان یا محافظین چې د باغ د نظم په غاره باندې لري <متصف> ل دروازین اني ولی پټول باغ کې د دې محافظین وظیفت وظیفت د چې کابل خاريان وته درنو کورنه وته او مراجعین وته باید سهولتون اوامادگی ترسو نظم باید اومادگی ترسو د یوکول شي په آرامه فضا کې په یو نظم کې په یو خوخې کې په یو متقابل احترام کې د یوکول شي وګر زی چکروي تفریق وکي تر ټولو نه مخ کې فومیلونه هغه وخت پارک ته ځي او هغه وخت باغت ځي چې دوی اعتماد ولري چې په غزه کې دوی امن او نظم هغه کورنۍ حیا او عزت تامینوي نو موږ د دې شی د پاره چي باید په کورنۍ ډیر سوکاله او سیارامه او سی دویته مزاحمت و نشي د دې د پاره دي چې په دروځي په خلک مو د دې د دې وځي تورونو یا دغه مراجعي نو گرچه د فرهنګي لحاظ باندې گرچه د افغانانو د اننني په لحاظ باندې تلاشی مناسب کار نه دی اما د وضعیت په لحاظ باندې چې ایجاب کوي موږ د دوی ټول چک او تلاشی اخلو ممنوعه وسایل جاريئه او ناريه وسایل موږ باختنه پریدو حتی د رهبری شخصیتونو د پاره هم موږ قيودات و ذکرې دي هیڅ حق نه لري باغ باور چونیو تفریحي او فرهنګي مؤسسه څوک حق نه لري باغ باور ته لسلسره نه وزي او یام لزون سره چوک او نور وسایل چې اغه احتمالا بد عواقب ولري دغه چوک او ترن اخلوه تسلیموي دی و سیستم او دی ونزم په نتیجه کې دوی تا کار کوي او دوی په آرامه فضا کې کابل شي په وخت کې چکر ووي دغه شي زوستر کومه کړه دي چې خلک په آرامه فضا کې تفریح وکي او خوشاله ووسي الحمدلله په ټولو دغه لا سوقالو کې چې موږ د افغانستان د خلکو او کابل خاريانو په چوپړ کې یو په آرامه دی او هر کال په ملیونونو افغان راځي او دلته دغه وخت مخوره شو کورموادن ګرمنه قدرمن لیدونکو امه شاو ورده ک دا باور باندې ساتنی او سارنی د مووسسي رئیس المسرا په استډیو کې و دا باور باندې سہولتونو پاړه دا چې تومره مساهولتون لري د مراجعهونکو لپاره او تومره خلک حالت ورسي تومره کولای شي چې مدوی به د امنیت پاره همدارنګ د ساتنیو مديريت سره مختصر جزئیات شریکل او سرګندونکو د دوی تاسو هم وریدل مرونه کولای دوی بارد سلام مجدد به ادامه برنامه آغاز روز خوش آمدید و حال هم همکارم بریالای رحیمی خبرنگار آریانا نیوز از ولایت کندهار از طریق اسکایپ با ما وصل هستند و در مورد مشکلات در معارف ولایت هلمند بر ما میگن آقای بریالای سلام صبتان بخیر استاد سلام علیکم سلام و استاد سلام و علیکم و خدای بخیر آقای بریالی میشه در نخواست در مورد مشکلات در مورد در معارف ولایت هلمند بر ما بگین که چی مشکلات وجود داره در معارف هلمند؟ د ولادت څخه په وجه کې د تیر ولاسو کلو نو په جریان کې هې تر 390 هميشه په دې ولادت کې جګړه راو نه وي چې د دې جګړې تاثیرات مستقیما دروختیا او د په وحنې په بهیر باندې ډېر منفی اغېز لري چې په aksaryat مواردو کې هغه شونځي کله سیمه کې فعالوي هغه جګړه عمله تدل سی دي کچیر په هغه سیمه کې شونځي فعال هم وي هلت خلق وجود نه لري چې اصلن ته شونځي تخول اولادونه واسطه وي ځکه چې ټول خلک به ځای سي دي کډوال سي دي کنه تہ وی لدی اوه هم د مینکو پیرابلو صالح چې له داینه بيچه نسبی چګړه نه صفات کی مشي دا د رماستونځه ده خلکو کوړان به باندې تقریبا 15 20 شونځه ټول سوره تر دې پاتې دی مو دلایل عمله که څه هم پرې ورسته کی د داس سرچینی ست چې هغه چې د قهنه ریاست د او اوسلووال طالبان سره یو تفاهم لري کلاس لیکرای دی چې پاغه کې لیکل سي دي چې نور اوسلووال طالبان پاغه سیمه کې چې دوی میشتي د پهنې د بهیر مخه ننيسي د روغتيای خدماتو نو د پهنې د بهیر مخه ننيسي او خو ماشونه به دولتي چوکات نه ورکول کیږي هغه مالومین ته چې هغه شوونکو ته چال تزدک ور کوي ماشومان او خطر وسوري بیا هم د دغه او د تلاتو سره پرې یا وښونځې هم اضافه نه خلاصو چې خلک ته د پهغنې خدماتو وړاندې کړي د پهغنې په بهیر کې په یمن ولایت کې ډېر راغټستونه زغاله چې د اکسلټو لسوالیو استادان یا شون کې په شرک خدمت دي او هغه لسوالیو کې نه دي چې په دې کې د فساد خبره هم کوي چې د پیوو بس کې داسې راغلي چې د څو میاشتو وړاندې په پهغنې رئیسو په یمن کې پنځه نفر یا څلور نفر په یو کوډ باندې په یو آدرس باندې په یو مقرري باندې مقرر کړی دي چې دا غوې د پاره باید نه 20 میلیون افغاني زافر غنی وي ترڅو هغه ټول کسان تماشات ورکول شوی ټول وظیفه اجرا کړي د شپږمې شپې او مېشتي ار استاد وظیفه اجرا کړي د خطروسه پوری په کوټ کې د دوی نوم نست او نه هم په لیست کې د دوی نوم ست چې د شون کلس فرصو ودی د <متحدث> په ولایت هلمند مشکلات در په لوی ديګر مشکلاتي <متحدث> مشکلات هم وجود لري کده 4 معلم در یک بس وجود درن او 4 معلم در یک بس د دولت موش میگیره بله تر اوسه پورچ مقرر سی دی هغه هغه اضافي پیسې چې د پهنه د بهیر د پر راضی چې باید د هغه باندې جدید نو 16 باید کلاس او یا هم پاګه کې باید یوه د شمول شاګردان مقرر شي پاګه کې نور خدمات امکانات هرڅه باید ورکول شي چې هغه پیسې په غیر قانوني ډول باندې راشتل کېده یو اندازې پیسې د استادان تور کول کېده چې ډيري کمي پیسې او نور هم د پهونی مسولینو او اخیستل چې دا د استادانو وای نه چې دوی ته ډیر کمي پیسې ورکولې ماشاتی ورکول نورې پیسې دوی خپل په ګټه باندې استعمالولې چې وس نه وشتملونه افغانۍ د پوښنه ریاست د استادانو د ماش څخه قرضدار دی هغه استادان چې 257 استادان په په یو بسکی څلور نفر 15 نفر مقرر شوی دی چې دا لوی ستونزه دا وه غوول سوالي چې دا محل ال ته جګړه روانه دی یا محمد Eles só poderiam dar زمو زه د پرسر باندې هم پورا پیسې راځي او په پیسې سره کیږي او امکانات چې درته راغو په بازار کې پلوړل کیږي په پوری بایر کې وړا په ساتو جو چې د دې لپاره اوس نل سره د هغه وایي چې کار کړي هغه اوس زموږ تعلیمي بوهاتي څلور لپاره پیدا نه مکررسی او ترې تسبیری او تر هغه وخت پورې چې دغه لړۍ بشپړه نه سي دغه تثبیت نه سي د هغه معلمین چې درې زره او بوهاتو معلمین دی په مجموع کې ټول تر اوسه تر پنده رضاعت معلمین معاش لري ځکه چې هر ولها کی وا د درسینو په نو دغه ټول د پښتو شامل دي د دغه ماشینو استلکی جو په اصل کې هیڅ شی وجود نه لري په غوول سوالي کې هم دا محل پنځه ولوسوالی د لمن سکوت دی فعلاً او باغران سکوت د نوزاد سکوت د څنګه ولوسوالی سکوت د مساقلا ولوسوالی سکوت د دیشه سکوت د خنيچین سکوت دغه ولوسوالی د چې سکوت دی همدا شان نادالي او مارجا او گرمسیر او ګریش کو کجکیو واشیر دا ولسوالې دي چې یوازې مرکزونه ده د دولت پلاس کړي نو په نووسی مو کې نشو ځای موجود دي ناروغتيایي خدماتونه موجود دي هیڅ هغه امکانات چې باید خلک اړتیا وترلړ علمړني اسانتي وي د هتا نه دي موجود دی. در گفته های دون گفتین که طالبان با معارف ولایت هلمند توافق کردن به خاطر بسته نکردن مکاتب بر روی دانش آموزان میشه بگوین که اینا روی چی توافق کردن آیا معارف ولایت هلمند بر طالبان پول میتن و یا ای که چی میشه در این مورد اگر واضح تر بر ما بگوین په مخ کې کلونو کې بچي د وسله وال طالبانو په منځخه کې جاغسمه دو دوی په واکه وکه مپروژه چې به ملي کېدل یاد ده حتی د صحت د برخې نه هم یو اندازا غو پروژه د صحت پروژه برخه برخ یا برګ موسسه یا ایم اس اف او یا نور که سانچه حالت خدمات وړاندې کی د غونه یو اندازا پیسې غشتل چې به به خدمات وړاندې کیدل د په هني په پرخه کې هم هغه استادان چې دوی ورته مقرر کړي او باید هغه طالبان ورته معرفي کړي او باید هغه ګمرلسی او یا وQtGuiه ما شور کول زوی بیا دا هر استاد نووسلوالو طالبانو یو اندازہ ماش یا امکانات چې را شونځي ترتلاوی هم ګټ تل نه خستل ځکه چې دوی په سیمه کې دوی ساتنه کوله دوی پالنه کوله په دې خاطر باندې خپل حقوق یې زني اخستل چې دوی غزانته راو کړو چې زانته دوی حقوق دي خو اوس په دغه تړون کې تر اوسه پورې دانه د معلومه چې په دې کې تړون کې څه سی وي دی آیا دا د طالبانو په پیسې ورکوي طالبان خپل راضی سی وي پر دې باندې چې باید نه د پهنه پرختیا عمومي او که نور د لایل د تر اوسه پورې دولتي چارواکي دوالي ویان یوازې وای چې هغه تم او اوزر رسیدل د خو باید د تړون پکاټه کې سروه خو په سیمه کې د قومي مشرانو او په غقليمه کې د پهنه مسولين چې موجود دي تر اوسه پورې د ښونه د تړون څو دي پر رسمي ډول باندې د ریاست د ښونه د تړون تر اوسه پورې نه دی ته چوي چې د تړون د ریاست د ښونه سروه وي یوازې په غقليمه کې د قومي مشرانو او د پهنه د مدیرانو ترمنځ دغه در سر تر شما گفتین که در ولسوالی های ناد علی گرشک و بعض از ولسوالی های دیگر ولایت هلمند گفتین که در پهلوی زی که مکاتب بسته است ناامنی ها وجود داره حتی مراکز صحی هم وجود نداره تا خدماتش ارائه کنه بر باشندگان او ولسوالی ها پس این باشندگان او ولسوالی ها خدمات درمانیشان و یا مشکلات صحی از در کوم مرجه ino حل میکونم بل اخر ino چی میګورم پس ino چی باید وکړنه او چهقدر د دې قسمت حکومت محلي توجه کرده و یا بل اخر ino امکانات زه زیهنش... نه زیهنش... رسې هیڅا چګونه مرقوم میسازن پدغهولو سوالوي کی چې ما یادونه وکړله چې یا رښتیا خدماتونه نشته یا د معرفي چې وجود نه لري پدغهولو سوالوي کی هیڅ خدمات وجود نه لري اغه کسان چې د ترشارې پولیسانو رسېدلې د غوي ژوند د مرکز سره مخ دی ځکه چې دوا لاملونې لری یو خیلارې بندي دی د 200 یو د 100 لاره چې په خوا بشار تر رسیدل مرکزی روغتون ته په په 200 لاره بوه او ساګلاره تقریبا و 700 ته زیدل دي چې اغه مریض اغه ناروخ کجلوي تر په 200 ته کې دومره نیسه کوله چې تر دې ځه پورې انتقال شي په مرکز سر انټیګاسی نو هغه خپل ژوند د لاس ور کوي د دې ترڅنګ یو لوی استون زاد د خلک وړاندې چې په لوی لارو کې چې د ولسوالیو نشارته غزيدل دي یا بندي دي یا بند هم کخلاص دي په هغه کې مېنون نه ځای پر ځای دي چې هر اورس په یمن ولایت کې په هارو نه کې داس یو پیښه موجوده ده چې د ملک کسانو موټر پرمن باندې بند تللی دی او اغ پرجوب نه اولی چې دا لوی ګواښونه د خلکو کوړندې باندې هغه ځکه چې خدمات مستکه ویه هم درس خدمات ته جواز ده د ایکسپایر دا وایي انت خرسيږي چې بعضی کسانو چې هغه نه علی نر سنگ ویلې ویلې د ډاکټر په نوم باندې خدمات ورندې کوي چې د خلکو ژوندې بیا هم د ګواښ سره مخ کړه وي الته خلک د ژوند د هر ډول اسانتیاو نه به برخي دي هتا هغه دوی حق او حقوق نور کول کیږي چې دوی باید په خپل سیمه کې او ځې دغه چې هر ورځ د تلجګړې د هر ورځ مېنونې دي هر ورځ د تلجې بي ځای کې د موجود دي خلک پزورګونو کسان د علما کوس وګورئ په پزورګونو کسان پزورګونو کورنۍ اب د سيوي دیوسه یا په کندار کې اوسي یا هم د لمن په نور ولسوالۍ کې اوسي په ټول لمن ولایت کې یوازې په لشکರ್ಗا شهر کې شونځي فعال دي او په ګریش کولسوالۍ په مرکز کې اوسه شونځي فعال دي او د انځونو شونځي په ټول ولایت کې په لشکರ್ಗا شهر کې او په ګریش کولسوالۍ کې موجود دي نور د ټول لمن په راځي کې د ټول لمن په کچه باندې یوازې شونځي د انځونو نه ست چلته باید شزې نزدکړي ووکه حتی یو ديني مدرسې د انځونو د 파 نه ست چلته نزدکړي وو کی نو په امدا خاطر دي چې کله چې دولت سرډیرا فاصله لري او دولت نسکه ول چې پغسمو چې دوی غوړي کنټرول ول لري او ی اهم معلومات خوندي او غوړې ني در سال جاري در از ولایت هلمن چهقدر د دانش آموزانه دوختر فارغ شولن او چهقدر د دانش آموزانه پسر و همدارنګه ino آیا امتحانه کانکور دادن و چقدر اینا موفق شدن که به دانشگاه ها و اگر یعنی چقدر این در کل خوب وقت امتحان کانکور نرسیده و شاید اینا امتحان کانکور هم سپری نکرده باشن در کل میشه در موردی که چقدر دانش آموزان دختر و چقدر دانش آموزان پسر فارغ شدن از مکاتب و هلمند کله چې تقدر ته وایم په په اړه باندې جزئیات نه لرم چې څومره کسانو دقیق تعدادي خو فسولګونو کسان هر کال فارغیږي د دولسم ټولګينه د ګریش کولسواله او <سؤال> مرکز لشکره په په شو لیسو کیچ هغه لیلی دته په داغو فارغیږي د لمن ولایت پټولو سوال لري کې نور دا 313 ستروسه پوری نه ده موجوده په تیرو 15 کلونو کې دا غن باید فارغين ولري انجنیر هم فارغ سي وي دي خو په کانکور کې پتیرو کلونو کې چې کوم بار خلک واکه استلاغ اغا زیاته سویله ورته پټه چې په کچا انداداته وکړه مخکې وراره چې د سوادان باندې د فشار کې زړه کېږي هغه کړه چې فشار کې وو زیاته موخات د رسم ټولګي نه فارغه دي ځکه چې د پیړتین د اسکلانه دور کې بیره یې کسانو زده کړې په ولایت کې یعنی هاغه کچا چې د سواد ټیټه او په ولایت کې د ولسوالیو د مرکز کو شامل باندې اوس په خوا په پرتلاب باندې په بيساري ډول ورسوي د خلک څنګه چې دا نظام د لکټ څنګ چې هغه پیسې راغلی د لکټ څنګ چې باید کار وسې د خلکو ته لکټ څنګ چې جګړه درته د دې جګړې په بدل بدل کې باید خلکو ته د خدمات وړاندې شي چې دا جګړه خلک هیرک او د دې جګړې پر ځای باندې داسې خدمات ورته وړاندې چې هغه ووت ونه چې خپل د ژوند چارې سمبال کی په فاصله چې د دولت سرلری هغه باید کم شي تر اوسه پورې هغه څه کار نه دی ورته شوی خلکو پدېرو سخت شرایط کې بیا هم زده کړې کولی دي او هر کال د کنکور فاز موینه کې ترلاسه او 2000 کسان پورې برخه اخلي چې په هغه کې 1250 تن انجنیري چې د علمند دې جګړز پهلې ولایت فارایولوي ا افتخار دي چې دوی کوي ځکه چې تر اوسه پورې هم دا چې جګړې ز حالت کې چې اوله او زه هاتا د د مکمل کنټرول نهسته پنه هر هر څه په اوله او زه غیر لازمي تصرې کیږي او د پولیسو سره پولیس په خدمتۍ ډول باندې فشار کوي چې وځي ځلور امنیتي او زه سکت د درې امنیتي او زه د جګړې لومړی کړشې دي خو بیا هم خلک زده کوي دا د منديانو د منځ ځوانانو لې واتیاد زده کړو ته حقوق په دولتي چوکات کې کار نه دی او تاسو ویل کڅنګ چې منديان غوښتنل لري در موردی که مشکلات زیاد وجود داره و بعض از مکاتب به خاطر تهدید مخالفان مصالح دولت در ولسوالی های ولایت هلمند بسته است حالا چقدر مشکلات آموزگاران مسلکی وجود داره در این ولایت و همچنان چقدر مکاتب دقیقا بسته است از اثر تهدید مخالفان مصالح دولت نسبت به سال گذشته و همچنان اینکه چقدر مشکلات دیگه وجود دارد در مکاتب از قبیل تعمیر بر مکتب کتاب درسی و ديګه مشکلات په لمن ولایت کې اغه ولوسوالۍ چې سکت دي په غزا کې خوده په هني بهیر په چا په ولارد کې څه هم یغه د وسلوال Taliban د خوانه دي د مدرسو په دولته ديني مدرسو په دول باندې دي چې اغه د دولت په چوکات کې هیڅ سب تو راجستر نه لري او په هغه ولوسوالۍ کې چې نسبی امنیت تلک ګریش کول سوالی یو اندازر 2016 فعال دي درې یا څلور شونځې فعال دي چې ان ته خلک زده کړی خو تروسه پورې یو سن 2015 څلور شونځې چې ماته ارکام رسیدلې دي تروسه پورې لا هم تړلې پاتې ده بلابل لاملونه لري چې یو لامل امنیت دی بل لامل د کم تشکیل دی لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړله او همدا شان د ودانوی نشټون د داغستونځ دي چې نسیکه ول خلک تر شونځې فعال سي پوولو سوال یو کله ستون زده دا چې alteration کم د یو مسلکي شون کله نست کوي هم هغه فشار کې وسیږي په دې کم معاش باندې چې استادان تور کول کېږي یا شون په تور کول کېږي هغه ولو سوالي تنهزي ځکه چې alteration جګړه ده زمينه نه د برابرې چې هر ورځ څو بلارسي وبېر تراسي االت د د د جو ان کول زمينه نه د برابرانه پوهام دي وجباند استادان زړه نشکوي چې ولوسوالي ته ولارځي د ودانو نشتون هغه ولوسوالي کې وس د اېلمن په نادالي ولوسوالي کې په 2000 کاله کې چې کله وس لواډ طالبانو نادالي ولوسوالي کې بریډونه زیات کړه د نادالي ولوسوالي د زرغون کې لپسیمه کې 16 وا چاغه وس لوال طالبانو په پښپټ ډول باندې تازه جوړسو هغه یې وړاند کړ په شین کله ورتوي په دیسیمه کې 16 د انجونو چاغه وسله اول Taliban بند کړ د څو مودې لپاره ورسته بیا هغه ونړول وسوله د کلنګونو په واسطه بندي د سکواټرانو په واسطه بندي همداشان چنجری وړيره مهمه سیمه والټډیر خلک په ځډ کړو بوختو لشکربا شارت نشدي صحه چې د نادالو وسوالي مربوط و هغه چې همداغان شونځي ونړول وسولي اغه ودانی چې په ولسوالۍ کې جوړېږي په تور کلون په تیر کلون کې یاد امنيتي ځواکونه څنګهرونه دي پوسټي پکشي جوړې کړې دي یا هم ولسوال طالبانو پام دی وجبنده چې امنيتي ځواکونه د پوسټي په شکل کاروي نو دوی هم روس د بیا راغلي دی اغه ځایونه نړول دي چې بیا د امنيتي ځواکونه د څنګهرونو په ټاول باندې پدې دوی پوڑان دي ونه کاروي اغه نړول دي د منځي وړي دي نو شونځي وجود نه لري ته چې ودانی وجود نه لري هیڅ موجود ندی اصلا تشکر با تشکر زیاد از همکارم بریالای رحیمی که در مورد مشکلات ولایت معارف بر ما معلومات دادن و سه ساعت برنامه آغاز روز در همین جا با پایان میرسه شما می توانید که دو ساعت برنامه خبری دورز رازون را ساعت ده الى دوازده با همکارم فوزی وحدت البته ساعت ده الى دوازده دنبال کنید و بقیه روزتان خوش خدا من نگه دارد. 🎵🎵